بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نن يكشن بعد تلي يا ميزان دري بيشت ما ودر وان أكتوبر ماشي. بينزل السمانة تهدا داشم شاد وتعس دلس بجو خبري تورغا غوري. بدي خبري تورغا كم ده واتسي من رأي المهم وبيخو خبرو خوب سر كم دنا رزي دسو من خبر وسر تاكي. روسیه د تلفاتو په اړه معلومات نشته. هرات نن سهار بیا شپږ اعشاریه څلور درجې زلزلې لړزولې دي. عاملین یې باید پیدا او مجازات شي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا د بغلان په یوه جومات کې د جمعې ورځې برید غندلی دی. د یو کمربند یوې لارې په نوم غونډه کې به ګډون وکړي. د صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر په مشرۍ پلاوی چین ته ځي. د کډوالو تر څنګ پر مهمو دوه اړخیزو موضوعاتو خبرې شوې. د افغانستان او ایران د قونسلي چارو کمیسیون څلورمه ناسته کړې. او اسرائیلو پر غزې د هوا، ځمکې او اوبو له لارې تازه بریدونو خبرداری ورکړی. اوس هم خراغ لاس بشپړ خبرونه ته. د افغانستان د پخواني پاچا غازی امان الله خان لور هندیه د څلور نوي کلونو په عمر د ایټالیا په پلازمینه روم کې وفات شوې ده. د هندیه لور سرایا ملک پر خپل فیسبوک پاڼه لیکلي چې مور یې د جمعې په شپه په ایټالیا کې له دې نړۍ سترګې پټې کړې دي. هندیه د شاه غازی امان الله خان له جلاوطنې نږدې پنځه میاشتې وروسته د 1928 کال د جنوري په 18مه نېټه د هند په ممبئی ښار کې زیږېدلې وه او بیا له خپلې کورنۍ سره ایټالیا ته ولاړه. شهزادګۍ هندیه د شاه غازی امان الله خان کشرې لور وه چې خپلې زده کړې په سویس او بیا د روم په پایي کریګوري پوهنتون کې بشپړې کړې وې. هندیه په تېرو درې لسیزو کې د افغانستان د ښځو او ماشومانو لپاره ځینې مرستندویه پروژې هم پرمخ وړلې. هرات کې نن سهار بیا سخته زلزله شوې ده. دغې زلزلې نن سهار څه باندې اته بجې د هرات په ګډون د ګاونډیو ولایتونو یو شمېر سیمې هم لړزولې دي. د کانونو پټرولیم وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې نن سهار اته بجې او شپږ دقیقې د ریختر په کچه شپږ اعشاریه څلور درجې زلزلې چې مرکز یې کشکر باد سنګي ولسوالۍ وه د هرات په ګډون نږدې ولایتونه لړزولې دي. په همدې حال کې نن سهار اته بجې او شپږ ویشت دقیقې د پنځه اعشاریه شپږ درجې یوه بله زلزله هم شوې ده. تر اوسه د زلزلې د دوړو ټکرونو له امله د وختو تلفاتو جزئیات نه دي معلوم. دا په داسې حال کې ده چې په هرات کې د تېرې زلزلې د قربانیانو کورنۍ بېړنۍ مرستو ته اړتیا لري. په هرات کې د تېرې زلزلې له امله سلګونه کسان مړه او ټپیان شوي وو چې ډېر هغه ښځې او ماشومان دي. امنیت شورا د بغلان په امام زمان جماعت کې د جمعې ورځې ځانمرګ برید غندلی دی. د ملګرو ملتونو امنیت شورا له لورې په یوه خپره شوې خبر پاڼه کې د بغلان په پلخمري ښار کې پر امام زمان جماعت برید یو وحشیانه عمل بللی او هغه یې غندلی دی. امنیت شورا دغه راز ویلي چې دیاد برید تنظیموونکي او عاملین باید وپېژندل شي او مجازات شي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا غړو ټینګار کړی چې هر تروریستي عمل د نه توجیه وړ او جرم دی پرته له دې چې د چا لخوا او انګیزه په پام کې ونیول شي. ورته مهال د اروپایي ټولنې بهرنۍ اړیکو څانګې په خپره کړې خبر پاڼه کې د بغلان په پلخمري کې د جمعې ورځې برید غندلی ویلي دي چې په لوی لاس د ملکیانو په نښه کول د بشر بنسټیزو حقونو ناقص دی. په دې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د ټولو افغانانو قومي او مذهبي ټولو بشري حقونه باید خوندي شي. د بغلان په مرکز پلخمري کې د امام زمان په نوم د اهل تشیع ودولې په یوه جومات کې د جمعې ورځې برید له امله اووه تنه وژل شوي وو او پنځلس نور ټپیان وو. د یاد برید مسؤلیت د شلل په غاړه اخیستی وو. په افغانستان کې د جاپان سفیر د بهرنیو چارو له سرپرست وزیر امیر خان متقي سره کتلي دي. د بهرنیو چارو وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د جاپان سفیر تاکاشي اوکادا د مخېښې په دې لیدنه کې ویلي چې په افغانستان کې د ده ماموریت پای ته رسېدلی اوس به د ده پر ځای تاکوهیوشي کورمایا په افغانستان کې د جاپان سفیر وي. په دې کتنه کې د جاپان سفیر په خپل ماموریت کې د افغانستان د وضعیت اړوند د مثبتو تاثیراتو او لاسته راوړنو یادونه کړې او هیلې څرګنده کړې چې ځینې پاتې موضوعات د ښه تعامل ته لاره حوالولی شي. په دې کتنه کې د بهرنیو چارو سرپرست وزیر د افغانستان او جاپان پر خوړې کو خبرې کړې او په تېرو دوه کلونو کې د اسلامي امارات د لاسته راوړنو یادونه کړې. په دې ناسته کې د جاپان نوي سفیر کوریمایا د دواړو هیوادونو د ښه تعامل د یادونې تر څنګ ژمنه کړې چې د اړیکو لا پراختیا کې به رغنده رول ولوبوي.
افغانستان او ایران ترمنځ د قونسلي چارو کمیسیون څلورمه ناسته ترسره شوه. د دواړو هیوادونو د قونسلي چارو کمیسیون څلورمه ناسته د دوه ورځو لپاره د یاد هیواد په بهرنیو چارو وزارت کې ترسره شوې چې د قونسلي چارو رئیس شعیب بریالي تر څنګ په تهران کې د افغانستان د سفارت سرپرست فضل احمد اقانی او د ایراني لوري سره د افغانانو اختطاف او قاچاق پیښو پر مخنیوي په تړاو خبرې کړې دي. پیاده ناسته کې دغه راست د افغان کډوالو او زده کړو یالانو ستونزو د بندیانو لیږد د پروسې او افغان کډوالو ته د معیاري قونسلي خدمتونو وړاندې کولو لپاره د افغان ډیپلوماټانو شمیر ډیرولو په تړاو هم خبرې شوې دي. په راسته کې دواړو لورو پرېکړه کړې چې د یادو ستونزو د حل او همغږي لپاره دوه اړخیزه کمیټه رامنځته کړي. د دې ناستې په څنډه کې د قونسلي چارو رئیس د ایران د بهرنیو چارو وزارت مین علي رضا بیګدلي سره هم د دواړو هیوادونو ترمنځ د قونسلي چارو همکاري په اړه هم خبرې کړې دي. ټاکل شو چې د صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر په مشرۍ یو پلاوی چین ته ولاړ شي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وین اخونزاده عبدالسلام جواد ریوټرز خبرې اژانس ته ویلي چې د دغه وزارت سرپرست نورالدین عزیزي په مشرۍ یو پلاوی به په چین کې د یو کمربند یوې لارې د پروژې په غونډه کې ګډون وکړي. د یو کمربند یوې لارې د پروژې په تړاو دا غونډه د سې شنبې او چهارشنبې په ورځو کې په چین کې جوړیږي. له دې وړاندې چین او پاکستان ویلي وو چې اسلامي امارات به وهڅوي چې د لسګونه میلیارده ډالرو په ارزښت له دې پروژې سره یو ځای سي. د اسلامي امارات د بیا واکمنۍ را وروسته چین په افغانستان کې په یو شمېر کانونو او نورو برخو کې پانګونې ته زړه ښه کړی دی. د صنعت او سوداګرۍ وزارت له ولسو بنسټونو سره د همکارۍ یو هوکړه لیکونه لاسلیک کړې دي. یاد وزارت څخه په خبره شي خبر پاڼه کې ویل شوي چې یاد مرستندویه بنسټونو به د کورنیو ښځو لپاره د کار موندنې سوداګرۍ او اقتصادي پیاوړتیا په برخو کې بېلابېلې پروژې پلې کړي. د یاد وزارت چارواکي وایي چې د دغو ولس مرستندویه بنسټونو پروژې به چې ټول ارزښت یې $2.5 میلیونه دی په اته ولایتونو کې عملي شي. د یادول وړ ده چې د صنعت او سوداګرۍ وزارت په 14 ولایتونو کې د څه باندې $2.5 میلیونه په ارزښت 21 پروژې په بېلابېلو برخو کې د کوچنیو او منځنیو تشبثاتو د ودې او پراختیا په موخه له بنسټونو سره لاسلیک کړي چې سلګونه زره کسان ترې ګټه اخلي. غزې تړانګه کې پر فلسطینیانو د اسرایلو بریدونه دوام لري او زرګونه خلک یې بې کوره کړي دي. اسرائیلو له تیرو اتو ورځو پر غزې بریدونه ته دوام ورکړی او د ښځو او ماشومانو په ګډون یې سلګونه فلسطینیان وژلي او ټپیان کړي دي. ملګرو ملتونو او د نړۍ ګڼ هیوادونو دغه جګړه غندلې او د سمدستي درېدو غوښتنه یې کړې ده. ورته مهال اسلامي امارات فلسطیني مسلمانانو سره خواخوږي ښودلې او پر اسلامي هیوادونو یې غږ کړی چې د مظلومو فلسطینیانو لاسنیوی دې وکړي. پر اسرائیل د حماس ډلې له برید وروسته د یاد هیواد پاوز د فلسطین پر غزې ترانګه خونړي او ویجاړوونکي هوایي بریدونه پیل کړي او سلګونه ښځې ماشومان او سپین ږیري شهیدان او ټپیان کړي او زیات کورونه یې نړولي دي. پرون اسرایلي پاوز د غزې شمال کې فلسطیني وګړو ته خبرداری ورکړې او چې تر 24 ساعتونو سیمه پرېږدي چې له خبرداري څو دقیقې وروسته سیمه کې اسرایلي جنګي الوتکو په ډله ییزه توګه سیمه بمبار کړه او له 270 زیاتو کسانو ته یې مرګ ژوبله واړوله. اما حالا در اختیار نړیوال سازمان ویلی چې له تیر شنبه راهیسې په غزې کې پر 40 روغتیایي مرکزونو بمباري شوې چې له امله یو روغتیایي کارکوونکی وژل شوی او 11 نور ټپیان شوي دي. افغانستان، ایران، سعودي عربستان، ترکیه او یو شمېر نورو اسلامي هیوادونو د اسرایلو بریدونه غندلي او د سمدستي درېدو غوښتنه کړې ده. اسلامي امارات د اسرایلو لخوا د غزې شمالي څنډو تخلیه له اسرایل سره د فلسطین خاورې الحاق بللی. د غزې تړانګې له شمالي سیمو څخه څه د پاسه 1.2 میلیونه فلسطینیان د جبري بې ځایه کېدو هڅه او د فلسطیني سیمو پلان شوی الحاق یو جنګي جنایت دی او په دې اړه د نړیوالو جوړښتونو غیر موثر دریز د اوسني نړیوال نظم بې سابقه ناکامي ښیي. ورته مهال د کورنیو چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی په پکتیا پانتون کې د افغانستان اقتصادي پرمختیا ملي کنفرانس ته وینا کوله. پر فلسطینی مسلمانانو روان ظلم او د نړیوالو چوپتیا د حیرانتیا وړ او د نه زغملو وړ وبلله. دنیا متجاوزین چې کوم دي اوس په بیت المقدس کې چې اسرائیل کوم ظلم او زیوتای شروع کړی دی د دې حالاتو باندې د مسلمانانو چوپتیا چې کومه ده
دا سړی ډېر د افسوس او د غم سره مخامخ کوي. اسلامی امارت ویلی د اسرائیلو لخوا پر غزه باندې د بندیزونو کړی تنګه شوی او د اسرائیلي مشرانو لخوا په رسمي ډول اعلان شوی چې خوراکي توکي اوبه دوا او تیل چې ټول اړین او اولیه انساني مواد دي یو به هم غزې ته نه پرېښودل کېږي. اعلامیه کې لیکل شوی چې په دې موضوع کې د ملګرو ملتونو سازمان او د امنیت شورا حیثیت او مؤثریت ټول انساني ټولنې ته جوتیږي. هغه هیوادونه او سازمانونه چې په نورو مستقلو هیوادونو کې د مداخلو لپاره د انساني او بشري حقونو په ځانګړي ډول د ښځو او ماشومانو د حقوقو له موضوع څخه استفاده کوي، هغوی نن ولې له وحشت سره مخ فلسطیني ښځو نارینهو او ماشومانو په ښکاره حق تلفیو او مظلومیت باندې خاموشه دي او یا هم د غاصبینو ملاتړ کوي؟ د ملګرو ملتونو سرمنشي د غزې شمالی اوسیدونکو ته د خپلو سیمو پرېښودلو ضرب العجل ته غبرګون ښودلی دی او پر اکس ټولنیزه رسنۍ لیکلي چې دا چاره خطرناکه ده. په داسې حال کې چې د غزې خلکو لپاره د اوسېدو ځای اوبه او خواړه نه وي او غزه هم بشپړه کلابنده وي، له کورونو د هغوی ایستل ناممکن دي. پر غزې د اسرائیلو بریدونو کې د لبنان پولې ته نږدې د اسرائیلي پوځ برید کې د نړیوال رسنیو خبریالان په نښه شوي دي. د اسلامي همکاریو سازمان یا او آی سي هم د اسرائیل لخوا د فلسطین خلکو د جبري بې ځایه کېدو او غزې ترانګې ته د طبي مرستندویه او اولیه توکو بندول، ډلهیزه سزا او د بشري حقونو نقص سپارلی دی. د فلسطین د عامې روغتیا وزارت ویلي چې تیرو اتو ورځو کې شاوخوا 1800 فلسطینیان شهیدان او 6300 نور ټپیان شوي دي. د کرنې سرپرست وزیر د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې ادارې له چارواکو په یو شمېر موضوعاتو خبرې کړې دي. د کرنې وزارت وایي په دې کتنه کې اتاولو مري د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې ادارې له مرستیالې الزابت آنبت بیکدل او مال پلاوي سره د کرنې اوبو لګولو او مالداري د سکټورونو د پراختیا او د افغان بزګرانو او مالدارانو د اړتیاو په اړه خبرې کړې دي. د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې ادارې مرستیالې بیت بیکدل ویلي چې یاد اداره ژمنه ده چې د کرنې اوبو لګولو او مالداری په برخه کې هر اړخیزې مرستې وکړي. د نوموړې په وینا په کلیو کې خلک د ژوند د مثبت بدلون لپاره زیاتو مرستو ته اړتیا لري او د دوی د ملاتړ او مرستې تر ټولو ښه لاره کرنه او مالدارۍ ته پلاملرنه ده. په دې کتنه کې د کرنې وزیر د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ په پروژه کې پر ګډ کار ټینګار کړی دی. نوموړي دغه راز ویلي چې د بزګرانو روزنه په هره سیمه کې د اوبو، خاورې، نباتاتو او هوا څېړنه، د کرنیزو وسایلو راوړل، د کرنې نوې ټکنالوژي راوستل، د څارویو، نباتاتو، ناروغانو او آفتونو سره مبارزې، د محصولاتو بازار موندنې او نور برخو کې باید له بزګرانو سره مرسته وشي. د احصایې او معلوماتو ملي ادارې تیره اونۍ په کابل کې نږدې 3000 کسانو ته د زیږون کارتونه ویشلي دي. له یادې ادارې څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د نفوسو د احوالو ثبتولو د خدمتونو ریاست د تیرې اونۍ په اوږدو کې یوازې په کابل ښار کې 2500 کسانو ته د زیږون کارتونه ویشلي دي. ورته مهال د یاد ریاست په کابل ښار کې تیره اونۍ تر 3000 زیاتو کسانو ته د نوې او مسنه پیژندپاڼو د ویش د کاغذي پیژندپاڼو د تایید او لغوه کولو او 233 کسانو ته د تذکیرو اړوند غیر حضوري خدمتونه وړاندې کړي دي. همدارنګه د نفوذ د احوالو ثبتول د خدمتونو ریاست تیرونی د 300 کسانو ته په کاغذي تذکیرو کې د اصلاحاتو راوستلو خدمتونه وړاندې کړي دي. د احصایې او معلوماتو ملي اداره د غرض وایي چې په تیرونۍ کې د هیواد هوایي ډګرونو او رسمي بندرونو له لارې د 900 بهرنیو وګړو تګ راتګ ثبت شوی چې له دې ډلې 495 بهرني وګړي هیواد ته راغلي او 390 نور له هیواده بهر شوي دي. زابل د شینکی شمالزو ولسوالۍ پر غزیدلې سړک د جغل اچونې چارې پیل شوې دي. د زابل د ټولګټو ریاست مسؤلین وایي چې د خپلې ماشینرۍ او تخنیکي پرسونل پر مټ یې دغه ولایت د شینکی شمالزو سړک د ترمیم او جغل اچونې چارې پیل کړې. د مسؤلینو په وینا دا سړک چې 25 کیلومتره اوږدوالی لري د یاد ولایت له شینکی ولسوالۍ څخه پیل او د شمالزو ولسوالۍ پورې په هوار او جغل به پرې واچول شي. ورته مهال د شینکی او شمالزو ولسوالۍ اوسیدونکي د سړک په جوړېدو خوښ دی. وایي چې د دغه سړک د خرابوالي له امله دوی د تګ راتګ پر مهال له ګڼو ترانسپورتي ستونزو سره مخ وو. دوی دغه راز زیات سړک د اساسي رغولو غوښتنه هم کړې ده.
په ننګرهار کې د څه باندې 15 زره امریکایي ډالرو په ارزښت د یوې پروژې چارې پیل شوې. دغه پروژه چې په کامې ولسوالۍ کې د 15 زره 999 امریکایي ډالرو په ارزښت پلي کېږي چې یو سندي دیوال جوړېدل پکې شامل دي. دغه سندي دیوال د 680 متره اوږدوالی لري او چارې د UNDP سازمان په مالي ملاتړ د ننګرهار سیندیزي حوزې په همکارۍ پر مخ وړل کېږي. دغه پروژې چارې به د 3 میاشتو په موده کې بشپړې شي چې ګڼ شمېر کسانو ته به پکې د کار زمینه هم برابر شي. په ورته مهال د ننګرهار سیندیزي حوزې مسؤلینو د پچیراګام ولسوالۍ اړوند د سلیمان خېلو اکام تنګي سروې د بند جوړولو په موخه هم ترسره کړې ده. له ایران څخه له 3 زرو زیات افغان کډوال هېواد ته راستانه سوي دي. د کډوالو چارو وزارت له لوري په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې له ایران څخه د میران په شلمه نېټه د 3,518 تن افغان کډوال په جبري او د طالبانه ډول هېواد ته راستانه سوي دي. په خبر پاڼه کې د سلام کلا بندر د سردي امر له قوله په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې په راستنې شوو کډوالو کې کورنۍ او 155 مجرد کسان هم شامل دي. د سرچینې په وینا د یادو کسانو له ډلې مستحق هغه د مرستو ترلاسه کولو په موخه د کډوالو نړیوال سازمان ته ورپېژندل شوي دي. یادونه وړ ده چې په دې وروستیو کې له ایران او پاکستان څخه هېواد ته د افغان کډوالو د راستنېدو بهیر چټک شوی دی. په غزنی کې د ترافیکي پیښې له امله یو تن مړ او 15 نور ټپیان شوي دي. د غزنی د امنیت قمندانې له لوري په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه پیښه پرون د غزنی مرکز اړوند کابل کندهار پر لویه لاره د روضې کوتل ته څیرمه د یو مسافر وړونکي بس تیز تاک له امله د یوه تخریب شوي پلچک جر ته د لوېدو له امله رامنځته شوي. د مسؤلینو په وینا په دغه پیښه کې یو تن مړ شوی او د ښځو او ماشومانو په ګډون په کې 15 تنه ټپیان شوي دي. خبر پاڼه وایي سیمې ته امنیتي ځواکونه پر وخت رسیدلي او ټپیان یې د درملنې په موخه د غزنی روغتون ته انتقال کړي دي. ورته مهال په بدخشان کې هم د نوې ټرافیکي پیښې له امله یو تن مړ شوی او د نور ټپیان شوي دي. اوس هم ځو هرات ته. زموږ همکار اسف جهاني دی د وروستۍ زلزلې په تړاو به له ده څخه معلومات واخلو. سلامونه جهاني صاحب، ورځ دې په خیر. سلامونه او نیکې هیلې تاسو او ستاسو له طریقه درنو لیدونکو ته وړاندې کوم. مننه ژوندی سي جهاني صاحب، د نن ورځې د زلزلې په تړاو باندې نوي جزئیات څه دي درسره؟ بلې، نن سهار شاوخوا 8 بجې او 15 دقیقې داسنې د هرات ښار او ولسوالۍ یو ځل بیا شدیدې زلزلې ولړزولې، خو په دغه زلزلې کې خلکو ته مالي درانه مالي زیانونه اوښتي دي، خو لنی کمرغه ځانی تلفات نه لري. په دغه اړه باندې موږ د مسؤلینو سره هم بار بار اړیکې نیولې دي. هغوی موږ ته دا ډاډ راکړی دی چې هلته ټیمونه رسېدلي، د ژغورنې ټیمونه رسېدلي، هوایي ځواکونه رسېدلي دي او همدارد امبولانسونه هم ورسره شته، صحیح ټیم ټول رسېدلي و ساحو ته. نو هلته تلفات خوشبختانه ووایو نشته، او د هرات حوزوي روغتون کې هم موږ ته مسؤلینو ویلي چې تر اوسه پورې و دغه روغتون ته شاوخوا 50 ټپیان راوړل شوي او یو هم شهید راوړل شوی دی. بل تاسو تاسو چې د ټپیانو تر څنګ د یو شهید راوړلو مسله یاده کړله، دا په همدغه نننۍ زلزله کې دي که نه؟ د تیرو زلزلو په تړاو باید تاسو معلومات ورکړل. دا د نننۍ زلزلې معلومات و. دغه د نن زلزلې د له امله دغه ټپیان راوړل شوي دي حوزوي روغتون ته او یو شهید هم راوړل شوی دی. بیشتر دغه ټپیان او شهید چې راوړل شوي دي دا د هرات، نوابات او فرقي سیمو څخه راوړل شوي دي. بل د دنیزو ولایتونو مسیر ولایتونو په تړاو هم ویل شوي دي چې هلته هم دغه زلزلې هم دغه ولایتونه لړزولي دي. له هغوی څخه څه معلومات شته که نشته چې په هلته تلفات شته دي که نه؟ نشته دلته تلفات. او دغه ویل شوي دي چې لړزولي دي، بادغیس، فراه او نیمروز ولایتونه هم زلزلې لړزولي دي، خو تر اوسه لا د هغوی په اړه کره معلومات په لاس کې نشته چې دا چې تلفات لري او که نه لري معلومات تر اوسه پورې په لاس کې نشته. خو د هرات شاوخوا ولسوالیو کې درانه مالي زیانونه اوښتي دي. بل خلک څومره اندېښمن دي له دغه وضعیت، ځکه چې کابو یوه اونۍ کېږي هلته په مسلسله شکل باندې زلزلې ټکرونه د هرات خلک او همسیره ولایتونه لړزوي. څومره خلک اندېښمن پاتې شوي دي؟ واقعاً هم خلک ډیر اندېښمن شوي دي. خلک اوس ټول د کورونو څخه راوتلي دي، یو اونۍ کېږي
چې سړی شپې پر سړکونو پر سر باندې تیروي په دښتو کې تیروي داسې خلک شته چې دلته امکاناتو ته لاسرسی نه لري حتی د یوې خیمې رانیولو توان هم ورسره نشته نو ډېر بد وضعیت کې دی خلک ډېر ډارېدلي دي خلک او ډېر وحشت یې کړی دی بېخي داسې ووایو د نننۍ زلزلې دغه وحشت او ډار د خلکو په زړونو کې لا هم زیات کړ اوس هم د خلک پر سړکونو باندې سراسیمه دي او د دښتو ته وځي بله د مراسو په تړاو ډېر خبرونه راغلي دي په نړیواله کچه هرات خلکو سره مراسه سوې ده تاسو ویل حتی داسې کسان هم پکې موجود دي چې هغوی د یوې خیمې د اخیستلو توان نه لري د مراسو د نوعیت په تړاو که راته ووایئ چې دغه مرستې څه ډول ویشل سوي دي دوی ته رسېدلي دي که نه تر اوسه پورې د مراسو د ویش بهیر نشته یوازې هغه لومړني کوم توکي چې ډېر ورته اړتیا لیدل کېږي د هغه د ویش مسله رامنځته سوي مرستې راټولې سوي دي د بېلابېلو بهرنیو هېوادونو څخه راټولې سوي دي مرستې د همکارو موسسو څخه د بشري نهادونو څخه ډېری مرستې راټولې سوي دي خو دغه مرستې لا تر اوسه هم و خلکو ته نه دي ویشل سوي ځکه هلته اوس کره معلومات نشته هغه خلک چې اسیب یې لیدلی هغوی یو شمېر یې په روغتونونو کې دي او یو شمېر هم ډېر شهیدان سوي دي تر اوسه پورې خلک معلوم سروي دقیق سروي نه ده سوي نو مسؤولین وایي چې موږ باید یو دقیق سروي وکړو تر څو حق و حقدار ته وسپارل شي هغه کومکونه چې ویشل کېږي هغوی باید هغه مستحقینو ته په سمه توګه باندې ورسېږي بله بل طرف ته د دې تر څنګ چې د هرات خلک وروستیو زلزلو ډېر شدید ځپلي دا خبر راغلی دی چې خپله هراتیانو هم د مرستو د راټولولو بهیر پیل کړی دی په خپله د هرات خلک هم دغلته لاس په کار شوي دی د مرستو راټولولو په تړاو باندې کار پیل کړی دی کوم ځای کې د هرات مرکز کې نه که همجوار ولسوالۍ کې د همدغه د مرستو راټولولو صندوق ایښودل شوی دی ممکن په هر نوعیت چې وي دوی د مرستې راټولې کړي نو مرستې راټولې سوي دی هرات کې عام وګړو هم مرستې راټولې کړي دي هر څه په خپل وس باندې او خپل توان باندې مرسته کړې د خپل مرستې نه ده درېغولې که څه هغه په ولسوالیو کې دي که څه داخل په ښار کې دي ټولو خلکو خپل مرستې کړې دي صندوقونه ایښودل سوي دي دلته پرون ورځ مو په دې باندې راپور هم درلود د ټولو خلکو مرستې راټولې کړې دي حتی د نه تنها هرات بلکې نورو ولایتونو څخه هم مرستې راغلي د ټول افغانستان څخه عام وګړو مرستې کړې دي او مرستې اوس رارسېدلې دي همدغلته هرات کې دي بله هلته دا مو البته د ملکي چارواکو خو بخې د دولتي چارواکو مسؤلیت څه کېدلی شي څه توصیه تر اوسه پورې خلکو ته کړې ده ځکه تاسو ویل چې خلک ډېر اندېښمن دي اوس هم پوش په دوی بیرون ویده کېږي یا بیرون دوی غواړي چې اوسي تر څو چې دغه زلزلې څخه د دوی په امان کې پاتې شي دوی ته د حکومت له لورې هم توصیه شوې ده که نه د زلزلې له ویرې دوی نه غواړي چې په خپله دننه کورونو کې د شپې ورځې تېرې کړي د حکومت له خوا خو تر اوسه داسې کوم رسمي څه نه دي خپاره شوي په دې اړه باندې خو ویل کېږي چې توصیې ورته سوي دي خلکو ته چې کورونو څخه باندې پاتې شي داخل ولاړ نه شي کورونو ته نو په خلکو هم خپله له ډاره راوتلي دي کورو ته د ویرې له لاسه نه شي تللی حتی موږ خپله هم شپې پر سړکونو باندې سبا کوو نو حکومت تر اوسه په دې اړه باندې کوم رسمي څه نه دي خپاره کړي خلک خپله راوتلي دي بله د وروستیو د ارقامو په تړاو د سره معلومات شته که نشته چې کومه زلزله شوې وه ځکه چې تر څو ورځو دمخه هم ویل کېدل چې هلته عملیات روان دي تر څو هغه شمېر اشخاص یا جسدونه چې تر خاورو لاندې پاتې شوي دي هغه د باید وویستل سي پوره ارقام د حکومت له لورې نشر سوي دي په دغه برخه کې که نه تر اوسه پورې ارقام په ګونګ وضعیت کې پاتې سوي دي حکومت ارقام نشر کړي دي خو کره یې نه دي نشر کړي دوی داسې ویلي چې دي چې تر زر زیات شهیدان شته په داسې حال کې چې ملا برادر اخوند هم دغه ارقام شریک کړل هرات ته چې سفر کړی و نو دوی ویلي دي چې تر زر زیات شهیدان دي او تر دوه زره څخه زیات هم ټپیان دي او شاوخوا د زر څخه تر یو نیم زر کورونه هم په بشپړ ډول ویجاړ شوي دي البته دا هغه امار دي چې د چهارشنبې او د نننۍ زلزلې امار په دوه کې شامل نه دي د هغوی په اړه د چهارشنبې زلزلې او د نننۍ زلزلې په اړه باندې لا تر اوسه هم کره معلومات نه دي خپاره شوي بله په څو ورځو دمخه هلته د حکومت د چارواکو راتګ بهیر فکر کوم یو څه ګرم پاتې شوی و اوس کې د همدغو ټپیانو یا دغه زلزله ځپلو د احوال اخیستلو لپاره یا د وضعیت د کنټرول یا د وضعیت د څارلو لپاره د حکومتي چارواکو هلته په هرات کې د میشتو مسؤلینو د راتګ مسله د هغوی د نظارت کوم څه شته که نشته ده که نه خلک په خپل وضعیت پاتې سوي دي نه مسؤولینو ټول هر یوه په خپل وخت باندې دلته واقعا واقعیت باید ووایو
چې د ټولو زلزله ځپلو او عام وګړو وضعیت یې رسیدګي کړي د خپل هڅې ساتلې جاري ساتلې دي د عام وګړو امنیت په کوڅو په هر ځای کې د کورونا امنیت ساتلې تر څو سو استفادهګر دلته سو استفاده ونه کړي او هم دا راز د زلزله ځپلو وضعیت هم په وخت باندې رسیدګي کړي د پرماتاس ووس هم وویل چې هم دا اوس صحیح ټیمونه وصحیح ته رسیدلې دي او ایز وکونه هم تللې دي پر وخت واقعا هم مسؤلینو ډېر ښه رسیدګي کړي ده پرون په دې اړه باندې موږ د هرات او دبیر روغتون رئیس سره هم خبرې وکړې هغوی هم موږ ته دا ډاډ راکړ چې شاوخوا ته اوس 400 څخه تر 450 ټپیانې رخصت کړي دي د هغوی صحیح وضعیت ښه سوی دی او خپل کورونو ته ستانه سوي دي او همداراز دا اوس هم د هرات او دبیر روغتون کې تقریبا 400 نفر لا اوس هم ټپیان تر درملنې لاندې شته او بستر دي بله جهانی صاحب که سه مالته په هرات کې خلک غمجن دي لا هم د خپل عزیزانو د لاس ورکول په ویر کې پاتې سوي دي خو د دوی تقاضا بیا د دغه د مرستو جلبولو په برخه کې څه ده هغوی لومړنۍ اړتیاو ته ضرورت لري تر ټولو مهمه مسله چې د هغوی کورونه نړېدلي دي په لویه کچه د دوی غوښتنه له حکومت څخه د مرستو په برخه کې څه کېدلی شي کوم څه یې تاسو ته ویل شوي دي که نه و موږ کله صحیح ده چې موږ بار بار تللي یو هلته موږ د عام وګړو سره د زیانمن شوو خلکو سره موږ خبرې کړي دي د هغوی لومړنۍ او اساسي غوښتنه دا ده چې د ژمي را رسېدو وړاندې هغوی ته باید کورونه جوړ شي ځکه هوا مخ په سړېدو ده او ماشومان هغه څه چې پاتې دي هغه ډېر د سخت وضعیت سره مخ دي اوس هوا سړه ده شپې پر دښت باندې تېروي او که څه هم د حکومت لخوا دوی ته خیمې وروړل شوي دي هلته کانکسونه او کنټینرونه لېږدول شوي دي و هغه سیمو ته خو بیا هم هوا ډېره سړه ده وضعیت ډېر خراب دی نو د دوی اولین غوښتنه دا ده چې باید ودوی ته سرپناه جوړه شي د ژمي را رسېدو مخکې بله بله مسله په روغتونونو کې د ټپیانو وضعیت په کومه کچه کې دی د دوی دغه وضعیت نازک دی که نه ممکن اوس د دوی وضعیت کې تغییرات او بدلون راغلی اوسي بل دوی ته صحي خدمات په کومه کچه کې دی که څه هم د مرستو په برخه کې ډېر زیات ویل شي چې ته صحي بستې هم دوی سره مرسته سوې ده په روغتونونو کې وضعیت څنګه ده روغتونونو کې وضعیت لکه څنګه چې موږ د هرات او دبیر روغتون مسؤلینو سره موږ خبرې کړي دي هغوی موږ ته دا ډاډ راکړی دی چې واقعا هر څه ته امکانات برابر دي د همکارو موسسو لخوا لکه دبلیو ایچ او او داسې نورو موسسو لخوا دوی ته حکومتي صحیح بستې ورکړل شوي دي نو روغتیایي خدمات ورته برابر شوي دي او د ټپیانو وضعیت هم تر اوسه پورې ډېر ښه ګزارش شوی دی داسې ویل کېږي چې تر اوسه پورې د یو نفر وضعیت نازک ښودل شوی دی او هغه نور ټول مخ په ښه کېدو دی او وضعیت یې د اندېښنې وړ نه ډېره زیاته مننه کوم جهاني صاحب د نن ورځې د زلزلې د لا ډېرو جزیاتو شریکولو لپاره موږ سره پاتې شئ مننه کوم ښه وخت ولرئ مننه ژوندی اوسئ اسف جهانی زمونږ همکارو چې هرات څخه د وروستۍ زلزلې په اړه موږ سره معلومات شریک کړل راګرځو د خبرونو دوام ته سراج الدین اقانی د پرمختګ لپاره د نیمګړتیاو پوره کول لازمي بولي نوموړي په پراختیایي کارونو کې د نړۍ رول مهم ګڼي خو ټینګار کوي چې د یاد هدف ته د رسېدو لپاره ملي یووالی او نیمګړتیاو پوره کول حیاتي دي اقانی په پکتیا پوهنتون کې د خبرو پر مهال مدرسې او ښوونځي لازم او ملزوم بللي د نوموړي په ټکو په دې برخه کې د مور او میرې چلند باید ونه شي د کورنوی چارو سرپرست وزیر د افغانستان اقتصادي ودې لپاره ډاډمن امنیت اړین بولی او زیاتوي چې د اوسنی امنیت په نتیجه کې پراختیایي کارونه په مراتب زیات شوي نوموړي چې پکتیا پوهنتون له لورې رابلل شوي د افغانستان اقتصادي پرمختیا ملي کنفرانس ته یې خبرې کولې وایي د پرمختیایي کارونو لپاره د نړیوالو پام جلبولو ته اړتیا ده حقانی دې هدف ته د رسېدو لپاره پر ملي یووالي او د غرض د اوسنیو نیمګړتیاو پر پوره کولو ټینګار کوي اوس د دې د وطن د آبادولو دپاره چې موږ دنیا را جلب کړي دنیا دلته موږ مجبور او محتاجه کړي موږ د خپلو کورنیو چې کومې دي نیمګړتیاو هم چې کومې دي د هغې په احیا کولو جوړولو باندې اوس لکه د کومو ملي پروژې چې روانې دي ډېر خلک حقاني د اقتصادي ودې لپاره په کور دننه روزل شوی ظرفیت او ترې استفاده مهمه بولي او وایي چې پر ځان بسیانې لپاره باید په هره برخه کې روزل شوی ظرفیت ګډې طرحې تولید کړي په یادو برخو کې د ظرفیتونو روزنې ته په پام حقاني مدرسې او ښوونځي لازم او ملزوم ګڼي او د نوموړي په ټکو په دې برخه کې د مور او میرې چلند ته باید ځای ورنه کړل شي د علمي ادارې چې کومې دي وطن جوړښت هم په دې باندې کېږي د وطن خرابتیا هم په دې باندې کېږي د
تاسو په خپل موبایل کې که دینی مدارس دي که عصري مدارس دي دا دواړه سره لازم او ملزوم دي. ضرورت لري ورته د وطن په جوړولو کې، هم چې عقیدې په لحاظ جوړ شي، هم په تخنیکي لحاظ جوړ شي. تاسې ما کوئ چې د مور د مایرې سلوک سره کوئ. د کورنیو چارو سرپرست وزیر ډاډ ورکوي چې له جګړې وروسته په اوسنیو شرایطو کې د سرپرست حکومت تمرکز په پرمختیایي کارونو وټول دی او د دې لپاره په حکومتي کچه کلکه اراده موجوده ده. الحمدلله د پرمختګ کارونه ډېر ښه روان دي، خو د پرمختګ کارونه چې محکم کېږي، مضبوطېږي، او په څه شي مضبوطېږي؟ په وحدت مضبوطېږي، په اتفاق مضبوطېږي. دا وحدت اتفاق د خدای تعالی موږ تاسو ته نورم کوي کې نموړې داسې مهال د دا پرمختیایي کارونو د زیاتوالي خبر ورکوي چې څو ورځې وړاندې د حکومت لوړپوړو چارواکو د قشتپي کانال لومړی فاز بشپړ او د دویم حق د چارو عملی کارونه یې پرانستل. اوس هم دما تر دې وروسته د خبرونو دوام. قرغلاست خبرونو دوام ته. لوګر کې د برېښنا مزو غځولو پروژې چارې پیل شوې دي. د کورنۍ چارو وزارت له لورې په خبر شي خبر پړه کې ویل شوي چې د دغه وزارت د تامیناتي چارو د موین په شتون کې د لوګر برکې براک ولسوالۍ ته د برېښنا غځولو پروژې چارې پیل شوې دي. په دې تړاو جوړ شوې مراسمو کې د کورنۍ چارو وزارت د تامیناتي چارو مرسل عبدالله مختار ویلي چې پر یاده پروژه 6,000,000 باندې 3,00,000 افغانۍ لګښت راځي. د دغې پروژې د لارې په یاد ولایت مرکز په للم څخه د برکې براک ولسوالۍ ته د 168 ستنو په لرلو سره 1 کیلو متره د برېښنا مزي وغځول شول. دا پروژه به د یوې کورنۍ شرکت له لورې په شپږ میاشتو کې بشپړه شي. په غزني کې به ښوونځي ته ودانۍ جوړه او ګټه اخیستنې ته وسپارل شوه. د پوهنې وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د ښوونځي دغه ودانۍ د مالستان ولسوالۍ چهارشنبې په کلي کې جوړه شوې ده. خبر پاڼه وایي چې په همدې تړه جوړه شوې مراسمو کې د یاد ولایت د پوهنې رئیس نصیر احمد حسیني ویلي چې د پوهنې د ودې په برخه کې لا زیاتې هڅې وکړي. د ښوونځي د دغه ودانۍ پر جوړېدو 3,500,000 افغانۍ لګښت راغلی چې په جوړېدو سره یې ګڼ شمېر زده کوونکو ته د زده کړو لپاره ښه چاپېریال برابر شو. پکتیکا کې د 3,000,000 افغانۍ په لګښت د یوه چک ډیم د جوړولو چارې پیل شوې. د پکتیکا د کرنې ریاست مسؤلین وایي چې د ارګون ولسوالۍ په غاخي کلي کې د کرنې وزارت له پراختیایي بودیجې څخه د 3,000,000 افغانۍ په لګښت د اوبو زیرمه کولو چک ډیم جوړیږي. د کرنې وزارت معین زین الدین او حسام ویلي چې د چک ډیم تخنیکي سروې څو میاشتې وړاندې ترسره شوې وه او اوس یې چارې پیل شوې چې په وینا یې د جوړولو چارې به د 3 میاشتو په موده کې بشپړې شي. د مسؤلینو په وینا د سلمې مرادشه مشرتابه په لارښوونه د دې ولایت په ټولو ولسوالیو کې یو یو چک ډیم جوړیږي چې چارې به یې له پلان سره سم پیل شي. د پکتیکا د کرنې رئیس شیر احمد زبیح ویلي چې د ارګون ولسوالۍ د غاخي کلي چک ډیم 9 متره لوړوالی، 240 متره اوږدوالی لري چې 2000 کورنۍ به ترې ګټه پورته کړي. په هلمند کې 15 تنه د غلا په تور نیول شوي دي. د هلمند د اطلاعات او کلتور ریاست له لورې خپره شوې خبر پاڼه وایي چې په یاد شمېر ولسوالیو کې د غلا په تور د 15 کسان نیول شوي دي. د هلمند د اطلاعات او کلتور رئیس حافظ عبدالباري راشد ویلي چې تېره اونۍ د یاد ولایت په نادلي، مارجي، ساګین، موساکله، نوزاد او ګرمسیر ولسوالۍ کې په 10 جلا جلا پیښو کې 15 تنه نیول شوي دي. د نوموړي په وینا د نیول شوي کسانو دوسیې به تر بشپړېدو وروسته اړوندو ارګانونو ته وسپارل شي. روزګان کې د 3,000,000 افغانۍ په لګښت د یوه سربند د رغولو چارې پیل شوې. د روزګان ولایت د کرنې اوبو لګولو مالدارۍ ریاست له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د دغه ولایت په مهر آباد سیمه کې د 3,000,000 افغانۍ په لګښت د یو سربند د رغېدو چارې پیل شوې دي. خبر پاڼه وایي د یاد سربند لګښت د کرنې اوبو لګولو مالدارۍ وزارت له بودیجې څخه ورکول کېږي چې چارې به یې په 2 میاشتو کې بشپړې شي. د یادونې وړ ده چې د یاد سربند په رغېدو سره به کروندګرو ته اسانتیاوې برابرې او دودې شته ستونزې به حل شي. د بلخ او پتخار ګمرکونه کې د 3,000,000 افغانۍ پرځخ راغلیزه چارې پیل شوې دي. د مالی وزارت له لورې په خبره شي خبر پاڼه کې ویل شوې چې د ګمرکونو لوی ریاست د بلخ خیراتنه او د تخار د آیخانم په ګمرکونه کې د 2,000,000 افغانۍ پرځخ د راغلیزو پروژو چارې پیل کړي. په یاد پروژو کې د حیرتان ګمرک، د هنګریو بیرغونه، د یاد ګمرک په لومړي، دویم او دریم پورت کې د اداري چارو لپاره د دفترونو جوړول، د بلخ ګمرک د آرشیف جوړول او د آیخانم ګمرک د اداري ودانۍ بیرغول شامل دي.
د دې پروژې بودیجه د مالی وزارت له پراختیایي بودیجې څخه ورکول کیږي چې چارې به یې تر راتلونکو 5 میاشتو پورې بشپړې شي. پاکستان له افغانستان سره د دوامدار خواړیکو په لرلو ټینګار کړی دی. د دې وات لړمحالي لمړي وزیر ویلي چې پاکستان له افغانستان سره پاړیکو کې د بې باورۍ د لمنځوړلو او دواړو خواوو ته د خلکو اسانه تګ راتګ په موخه د ویزو او پاسپورټونو د ترلاسه کولو په برخه کې د اسانتیاو رامنځته کولو هڅه کوي. د افغانستان سرپرست حکومت هم د پاکستان په شمول له هیوادونو سره د مثبت اړیکو په لرلو ټینګار کوي، خو زیاتوي چې ګاونډي هیوادونه دې له افغان کډوالو سره د ناسم چلند له امله نړیوال حصول نه ماتوي. د پاکستان لړمحالي لومړي وزیر په مشرۍ د اوسني حکومت په راتګ سره د افغانستان او پاکستان اړیکې د بل هر وخت په پرتله تتې شوي. د افغانستان سرپرست حکومت که څه هم په وار وار ویلي چې له ګاونډیو هیوادونو سره په متقابل احترام ولاړې اړیکې غواړي، خو پاکستان تل د دې اړیکو د ننګولو لپاره یو لړ ادعاوې کړي. د پاکستان ډان ورځپاڼې د دې هیواد لړمحالي لومړي وزیر له قوله لیکلي چې پاکستان له افغانستان سره د باثباته اړیکو رامنځته کول غواړي او هڅه کوي د فرضي کرښې په اوږدو کې د تګ راتګ اسانتیاوې برابرې کړي. پاکستان غواړي له افغانستان سره خپلې اړیکې ورغوي او د نړیوالو اصولو پر بنسټ د فرضي کرښې په اوږدو کې د تګ راتګ اسانتیاوې برابرې کړي. موږ د دواړو هیوادونو ترمنځ د ویزې او پاسپورټ په برخه کې د نړیوالو اصولو په نظر کې نیولو سره له اوسنیو ناخوالو څخه د سالمو اړیکو په لور د تګ په موخه د تګ راتګ پر اړتیا ټینګار لرو. د پاکستاني چارواکو سیاسي منافقت دا د دې یو زوړ عادت دی. هر چارواکی اول خپل گزار کوي، بیا لاسونه شاته نیسي. همدغه د لنډمهالې ادارې صدر اعظم په وار وار په د افغانستان په اسلامي امارات باندې تور پورې کړی دی چې هلته تروریستان دي، او کله چې هم دوی په نړیوال سټیج باندې راغلي دي په افغانستان گزار کړی دی. د شننکو په باور د پاکستان موقت لومړي وزیر څرګندونې کوم ځانګړی ارزښت نه لري، او په خبره تر کومه چې د افغانستان اتکا پر پاکستان باندې کمیږي په هماغه کچه افغانستان کولای شي له پاکستان سره د یو سیال په توګه چلند وکړي. د پاکستان د اوسني سر اعظم ښاغلي کاکړ زیاتره خبرې ډېر زیات اهمیت نه لري، ځکه دی سیو سرپرست او موقتي صدر اعظم دی او ډېر ژر به خپل ځای پرېږدي. پر پاکستان باندې چې هر څومره د افغانستان اتکا کمیږي، په هغه اندازه افغانستان کولای شي چې د پاکستان سره مستقلانه او د یو برابر او سیال حکومت او ملک په توګه عمل وکړي. موارد قبلي پاکستان را تلافی کنه، پاکستان باید سیاست های دوگانه را کنار بگذاره، سیاست بازی را کنار بگذاره. پاکستان باید به این درک برسه که بدون افغانستان ناتکمیل است. اگر افغانستان بی ثبات باشه، طبعا پاکستان بی ثبات است. فلهذا باید احترام متقابل حفظ باشه، برزشای همدیگر باید حرمت گذاشته شود. د افغانستان سرپرست حکومت چارواکي هم له ګاونډیو سره په اړیکو کې پر پرمختګ ټینګار کوي، خو زیاتوي چې د یادو هیوادونو له لوري له افغان کډوالو سره ناسم چلند کولای شي چې د اړیکو جوړولو هڅې زیانمنې کړي. د اسلامي امارت لخوا هم د اړیکو په برخه کې پرمختګ زموږ غوښتنه ده، او باید دوی دې ته پام وکړي چې دغسې پېښې او یا د مهاجرینو سره ناسم وضعیت دا د اړیکو په زیان تمامېږي. موږ هم د ټولو خپل همسایه هېوادونو په ځانګړي ډول پاکستان سره ښې اړیکې واخلو. دا په داسې حال کې ده چې پاکستان کې په افغان کډوالو باندې د پاکستان حکومت ظلم او زور زیاتی د دې لامل شوی چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ سیاسي مناسبات تت او پیکه شي. پاکستان تر ټاکلې مودې په دې هېواد کې میشت نقلونو افغان کډوالو ته په خپلې خوښې د وتلو امر کړی دی. د دې هېواد د کورنیو چارو سرپرست وزیر وایي چې ناقانونه کډوالو ته د وتلو په اړه د ورکړل شوي مهلت له پوره کېدو سره به پاکستان په دې برخه کې هېڅ ډول مسله ته غاړه کېنږدي. له دې سره پاکستان لومړي وزیر یو ځل بیا ویلي چې یو شمېر افغان کډوال په ناسمو کړنو کې لاسه لري، او له امله یې پاکستان له یو لړ ننګونو سره مخ دی. خو د افغانستان سرپرست حکومت بیا غوښتنه کوي چې پاکستان دې افغان کډوال په زوره نباسي. په داسې حال کې چې د پاکستان له لورې افغان کډوالو ته له دې هېواد د وتلو ضرب الاجل په پوره کېدو دی، خو د دې هېواد سرپرست کورنیو چارو وزیر تازه ټینګار کړی چې د یاد ضرب الاجل په پوره کېدو سره به حکومت د ناقانونه کډوالو پر وړاندې قانوني عمل وکړي. نوموړي ویل د کډوالو لپاره د ورکړل شوي ضرب الاجل په پوره کېدو سره حکومت هیڅ ډول مصلحت ته حاضر نه دی، او نه دې هم ترې د کډوالو په مقابل کې د نرمښت تمه ترې کېږي. له دې سره د پاکستان لومړي وزیر ادعا کوي چې یوه برخه ناقانونه
افغان کډوال په ناسمو فعالیتونو کې لاس لري او لامل یې پاکستان په امنیتي او ټولنیزو برخو کې له ننګونو سره مخ دی. موږ افغان کډوال نه باسو بلکې یوه برخه افغانان په ناوړه فعالیتونو کې ښکیل دي. دولت د ټولنیزو جرمونو او اورپکي په ګډون د ننګونو سره مخ دي او هغه څه به وکړي چې زموږ په ګټه وي. د کډوالو ایستلو موضوع به د افغانستان سره د اړیکو خرابېدو لامل نه شي. پاکستان به بیا هم غور وکړي په دې برخه کې، ځکه افغانستان هم په اقتصادي او سیاسي ناورین سره مخامخ ده. په دغسې حالاتو بعد شرایطو کې وخت ورته ټاکل مناسبه نه دي. باید دوی له افغانانو سره په دغسې شرایطو کې ښه چلند وکړي. د پاکستان سرپرست لومړي وزیر ټینګار کړی چې د افغان کډوال ایستلو د افغانستان له حکومت سره د اړیکو خرابوالي موخه نه، بلکې هغه څه ترسره کول دي چې د پاکستان ثبات ته یې ګټه وي. هلته میشت افغان کډوال وایي ویزې ختمې شوې او د پاکستان پولیسو له ویرې له استوګنځیو نشي وتلی. که چیرې د پاکستان حکومت افغان کډوال په زور او جبر له پاکستان وباسي، دا به یو لوی ناورین رامنځته شي، ځکه چې په افغانستان کې هم هر څه له لاسه ورکړي دي او دلته هم په تېرو دوو کلونو کې له سختو ستونزو سره مخامخ. مدنګړی هم په جیلونو کې تقریبا په زرګونه افغان کډوال زندانی دي چې په دې کې ښځې او ماشومان هم شتون لري. این اقدام پاکستان در خصوص اخراج مهاجرین فاقد مدرک خلاف کنوانسیون های بین المللی و یک سیاست گذاری غیر بشر دوستانه است. پمدی حال که اسلامی امارت وین زبی الله مجاهد تیر به سر یو زلبیا له پاکستان غواړي چې د افغان کډوالو پر وړاندې زور زیاتی ودروي او انساني چلند ورسره وکړي. افغان مهاجرینو باره کې زموږ غوښتنه بیا هم هغه ده چې باید انساني چلند ورسره وسي او په ایستلو کې د زور زیاتی نه کار وانخیستل شي، ځورول نه وي. موږ غواړو چې افغانان خپل کور ته راسي، خپل هیواد ته راسي او آرام ژوند ولري او د مهاجرت ژوند ته نور پای ټکی کېږدي. خو هلته باید په همسایه هیوادونو کې انساني او اسلامي چلند غواړو او دا د هغو حق ده. بل دا ده چې د هیوادونو تر منځ اړیکې هم ډېرې مهمې دي، د ملتونو تر منځ اړیکې ډېرې مهمې دي. موږ نه غواړو چې خراب شي، نور هیوادونه هم باید دې ته اهمیت ورکړي. دا په داسې حال کې چې د افغانستان بهرنیو چارو وزارت سرپرست سیاسي معین دوه ورځې وړاندې پر پاکستان نیوکه کړې وه چې سیاسي مشرتابه یې له کډوالو د فشار آلې په توګه کار اخلي. نوموړي زیاته کړې وه هغه څه چې ګاونډي هیوادونه په ځانګړې توګه پاکستان له افغان کډوالو سره کوي باید ودرول شي او د پاکستان له سیاسي ګوندونو او ملګرو ملتونو یې وغوښتل چې په دې اړه د پاکستان له حکومت سره خبرې وکړي. په بغلان کې د جمعې ورځې چاودنې مسؤلیت اجتلې منلی دی. د رسمي شمېرو له مخې په دې چاودنه کې امام زمان په نوم جومات کې شوې 22 تنو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. نظامي کارفان بیا د ډلو بریدونه د سیمې او نړۍ د استخباراتو کار بولي او د مخنیوي لپاره د حکومت پر جدي اقداماتو ټینګار کوي. د بغلان په پولي خمري ښار په امام زمان جومات کې د جمعې د ورځې چاودنې ګڼو لمونځ کوونکو ته مرګ ژوبله اړولې ده. رویټرز خبری اژانس ویلي چې داعش ډلې د برید مسؤلیت منلی. په داسې حال کې چې یادې ډلې ته د ماک په نوم په منصوب انټرنیټي پاڼه کې په دې اړه څه نه دي ویل شوي. نظامي کارپوهان دا ډول بریدونه د سیمې او نړۍ د استخباراتي ډلو کار بولي او په باوري یادې ډلې په دا ډول کړنو سره غواړي په افغانستان کې مذهبي توپیرونه رامنځته کړي. په واضح ډول معلومیږي چې دا د افغانستان د خلکو د کورنیو او بهرنیو دښمنانو کار دی، ځکه چې زموږ دښمنان د افغانستان د خلکو یووالی نه غواړي او کوشش کوي د افغانستان د ورونو ملتونو په منځ کې قومي او مذهبي نفاق واچوي، شخړې رامنځته کړي. باور داده چې په افغانستان کې داعش ډله ځپل شوي او اوس مهال د دې توان نه لري چې خونړي بریدونه دي ترسره کړي. د کارپوهانو په خبره افغانستان د نړۍ د استخباراتو په لومه کې ګیر دی او دا ډول اهدافو مخنیوی به زیات وخت ته اړتیا ولري. دا باید ومنو چې داعش په افغانستان کې د بل هر وخت نه زیات ځپل شوی دی او د دې جګړې فعالیتونه ډېر راکم شوي دي. افغانستان چې د نړۍ د استخباراتو په لومه کې راګیر دی، دا امکان نه لري چې موږ ډېر زر د دغسې جګړو نه یا دغسې روسي حملو څخه خلاص. په مذهبي ځایونو د بریدونو دوام اندېښنې زیاتې کړي او له سرپرست حکومت او امنیتي ارګانونو غوښتنې مطرح دي چې د مخنیوي لپاره دې د مذهبي ځایونو امنیت خوندیتوب ته ځانګړې پاملرنه وکړي. کورنیو چارو وزارت وړاندیز کوم چې ټول ملایمان د مسجدونو تکهخانو دې مسؤلین راوغواړي د برمتا اوضو ته او دوی نه تعوت واخلي، مکر دې چې مونځ خصوصا د جمعې لمونځ کېږي
مجد مکمل چکسی بالغ د خلق اجازه د منځ ورکی او دغه دښمنان د منطقې غواړي د افغانستان حکومت بې اعتباره کړي خصوصا امنیتي ځواکونه او غواړي چې بیا هم یو ځل افغانستان امن نړیوال ته وښيي. د یادونې وړ ده چې د بغلان امنیه قمانداني پر امام زمان جومات د جمعې ورځې برید کې د اووه تنو وژل کېدلاو د 15 نورو ټپیان کېدل تایید کړي دي او په خپره کړې خبر پاڼه کې ویلي چې امنیتي ځواکونو د دې پېښې د څرنګوالي او دغه راز د عاملانو د نیولو په موخه پلټنې پیل کړي دي. جاپان د هرات له زلزله ځپلو سره د بیړنۍ توګه مرسته وکړه. د افغانستان لپاره د جاپان زفیر وایي چې دغه مرستې د سره صلیب نړیوال فدراسیون په غوښتنې ترسره کړي چې پکې خیمې، کمپلې او ځینې نور لومړۍ توکي شامل دي. د افغاني سري مشر ټولنه او د سره صلیب نړیوال فدراسیون د جاپان له مرستو د مننې تر څنګ د هرات له زلزله ځپلو سره د نورو نړیوال مرستو غوښتنه هم کوي. د هرال زلزله زپلو سره د مرستو د دوام په لړ کې دا ځل جاپان د سره صلیب د نړیوال فدراسیون په غوښتنه په افغانستان کې د خپل سفارت له لارې مرسته کړې چې په دې مرستو کې خیمې، کمپلې، توشکې، ترپالونه او نور توکي شامل دي. د افغانستان لپاره د جاپان سفیر تاکاشي اوکا د افغاني سرې میاشتې ټولنې ته د دغو مرستو د سپارلو پر وخت په هرات کې له زیانمنو افغانانو سره د خواخوږۍ ښودلو تر څنګ په راتلونکي کې د خپل هیواد د لا زیاتو همکاریو او مرستو د دوام خبر ورکړ. We know that thousands of homes were destroyed. مک په هیګو چې په هرات کې زرګونه کورونه لمنځه تللي او ګڼ شمیر افغانان بې کوره شوي دي. موږ هیله من یو چې دغه مرستې به له هغو کسانو سره څه نه څه مرسته وکړي چې په وروستیو زلزلو کې ډېر څه له لاسه ورکړي. چې موږ به یې نن دغه مرستې د سره صلیب نړیوال فدراسیون او افغاني سرې میاشتې ټولنې ته سپارو چې دوی به یې پر زیانمنو کسانو وویشي. دا به له زیانمنو سره د جاپان وروستۍ مرسته نه وي. د افغان سری مشکې مسولان د جاپان له دې مرستې د مننې تر څنګ له نړیوالو مرستندویو بنسټونو غواړي چې په دې سخت وخت کې د هرال له زلزله ځپلو سره خپلې مرستې ونسپموي. د دې ټولنې د عملیاتي برخې مرستیال وایي تر دې دمه ورسره لسګونه مرستندویو بنسټونو مرسته کړې چې ډېر ژر به د هرات په زلزله ځپلو سیمو کې وویشي. صلیب سرخ ناروې، صلیب سرخ ډنمارک و وایګه د نهادهای داخلي هم داشتم کې تجارای ملی ما بودن کې اونا هم به ما هم کاری داشتن د گذشته و همچنان صلیب سرخ یعنی بین المللی کمیته صلیب سرخ بین المللی به ما هم کاری تقریبا 15 میلیون افغانی نقدی و اجناس به ما هم کاری داشتن. د دې ترڅنګ افغانستان لپاره د سره صلیب نړیوال فدراسیون سازه وای په هرات کې وضعیت ناوړه دی چې په خبره دی په شوی وضعیت د کنټرول لپاره د نړیوالو نورو مرستو ته بیړنې اړتیا لیدل کیږي. سو وی اپریشیټ دیز ائټمز ویچ ار ارایوینګ ټوډی. د جاپان لوري تر سره شوی دغه مرستې به په هرات کې د زلزله ځپلو د ناوړه وضعیت په ښه کولو کې یو څه مرسته وکړي. جاپان نه یوازې نن بلکې په تیر کې هم له اړمنو افغانانو سره مرستې کړي چې د پکتیکا د تیر کال له زلزله ځپلو سره مرستې یوه بیلګه ده. د دې تر څنګ موږ په هرات کې د زلزله ځپلو بد وضعیت د راکابو کولو په موخه په بیړني ډول نورو نړیوالو مرستو ته اړتیا لرو تر څو ورسره پېښ شوی بد وضعیت کنټرول کړو. د دې ترڅنګ د ملګرو ملتونو د کډوالو اداره یا UNHCR د هرات په زندهجان، انجیل او نور زلزله ځپلو سیمو کې د روان ناوړه بشري وضعیت د کابو کولو لپاره د 14 میلیونه ډالرو بیړنۍ مرستو غوښتنه کړې. پر ولایتونو سربیره په خپل هرات کې هم زلزله ځپلو ته د مرستو راټولولو لړۍ پیل شوه. مرسته راټولونکي وایي چې وخت دی چې د دغه سې پېښو پر مهال د یوالي تر څنګ د مرستو له لارې له قربانیانو سره خواخوږي وښودل شي. مسؤولین د هم وګړو دغه اقدام صحیح وایي چې د زلزله ځپلو لپاره په لوړه کچه مرستې راټولې شوې خو زیاتوي چې د ستونزو د بیړنۍ حل لپاره کافي نه دي. دا په هرات کې د عام خلکو لخوا د زلزلې له ځپلو کورنیو سره د مرستو راټولولو لپاره هغه کمپاین دی چې تازه پیل شوی او له دې لارې تیرودونکي نږدې هر کس د خپلې وسې اندازه نغدې مرستې ایښودل شوي صندوق ته ور اچوي. دوی وایي د هرات غمیزې ټول غمجن کړي او د زلزله ځپلو سره خواخوږي په موخه یې دغه اقدام ته مخه کړې څو په خبره خپل انساني او بشري دنده ادا کړي. هغه همینجا میگه ما خیریم آی ترکجاران تلاش کنیم و کوشش کنیم
که بر چنین مظلومان کمک بکنید در هر جا هستیم، در هر منطقه‌ای که هستیم. امیدواریم که برادران عزیز، این رفتگان و عزیزان و بیجا شدگان را فراموش نکنند، از کمک های خودشان اینها را مستفیض بکنند برای تعمیر ساختمان و خانه هایشان، چون اینا خانه هایشان تخریب شدند، نیاز دارند که مساعدت شود، کمک شود، دوباره اینا سر پای خود بیاستند. بلخوا مسئولین وای تر اوسه د عام خلکو نړیوالو مرستندویه بنسټونو او یو شمیر هیوادونو له لورې په پراخه کچه مرستې راټوله شوې، خو د زلزله ځپلو د ستونزو حل لپاره بسنه نه کوي. دوی غوښتنه کوي چې نړیوال مرستندویان دې له یادو زیانمن سوو کسانو سره د مرستو اندازه له اوسنۍ هغې زیاته کړي. تر اوسه پورې د هرات خیرینو او د مختلفو ولایتونو خیرینو بل جهاني بنسټونو تر اوسه په لوړه کچه کومکونه راټول کړي دي، خو لا هم بسنه نه کوي، په کار د شنور کومکونه هم راټول سي او لا هم د افغانانو تر څنګ ودرېږي تر څو د دوی لپاره بنیادي کارونه وسي او د دوی کورونه جوړ سي. مسئولین هم در از وای یوازی رباط سنگی ولسوالی که ده تیر چهارشنبه پا ورز ده زلزله لعمل 202 اتیا کلیو زیان لدله او لهم ده عمل شوخوا 122 تپیان ده هرات حوزوی روختون تا لجده ولشیوی. په همدې حال کې د هرات حوزوي روغتون مسؤلین وایي تر اوسه د زلزلې له امله شاوخوا 1560 ټپیان لا هم دغه روغتون کې تر درملنې لاندې دي. بعد از زلزله های اول متاسفانه صبح روز چهارشنبه هفته گذشته زلزله بسیار شدیدی صورت گرفت که در نتیجه بسیاری از خریجات ولسوالی های مختلف این ولایت تخریب شد و همچنان برای آسیب دیدگان این زلزله کمیته تشکیل شده و کمک های اولیه به تمام نقاط آسیب پذیر رسیده است. فی الحال که است تعداد مریضان در شفاخانه حوزوی 560 نفر بستر هستند و به تعداد 200 نفر مریض که است در شفاخانه خصوصی ما اونا را انتقال دادیم و تمام مریضایی که وضعیتشان استیبل بود، نرمال بود، اونا را ما به عودت مهاجرین اونا را روان کردیم. دا په داسې حال کې ده چې د تیر زلزلې له امله زیات شمیر کورونه ویجاړ شوي او اوسیدونکي وایي د ژمي رارسېدو له امله دي دوی ته د سرپنا په موخه کورونه جوړ شي. د کندهار نویش ولسوالۍ اوسیدونکي د روغتیایي خدمتونو له کموالي شکایت کوي. دوی وایي چې د ولسوالۍ په کچه یو روغتیایي مرکز لري او د امکاناتو د کموالي له امله خلکو ته کافي خدمتونه نشي وړاندې کولی. په همدې حال کې د کندهار امیر روغتیایي ریاست مسؤلین وایي چې د نویش لپاره 15 بستریز روغتون منظور شوی او په جوړېدو به د خلکو ستونزې حل شي. د کندهار نه شمال اورته په 115 کیلومتری کې لري پرته ولسوالي ده چې خلک یې د ژوند د لومړنیو اسانتیاو به برخې دي. د دغه ولسوالي اوسیدونکي د نورو ستونزو سره سره د روغتیایي خدماتو د پیکوالي څخه شکایت کوي او وایي چې د ټولې ولسوالۍ په کچه یوازې یو روغتیایي مرکز لري چې د ځایي اوسیدونکو لپاره بسنه نه کوي. کلینیکونه هنونه سده کمزوری کلینیکونه یه چه دری ورز دلی میاشت آلت هیه اول دگشت از ما وزوی مریض دا کلینیک تورا غلین دا دی کلینیک سای نیشت جواب کردیم دا نیشت خیلی تیری تا جواب کردیم دا تیری سا خبیر تا کنده آتا کلیم ما دانه ولی شده دی پات سی جونده دی ورسو دو دکتران اغل دی نزنانه یو زنانه ورسرا دی دا چه واسه میشه دلتا دلی وی یونه که خونده ورزای جور سه ما سید بیو خونجی بالا پاگه که ناسی دری ورز دلی بیا برتا کلیلی بازار تا چی گوره دلتا ما کلینیک را غلی دی؟ یار نه موټر سه یو دوغه نه دا واره وی لکه پلاس کې چیرې وړي هغه شي 15 کسه واسي بیا خلاص شي بیا به چرګام څه زغلی چې یو موټر یم دا وای چې مریض تر ولایت سره سوې یا تر کندهار سره سوې لکه لین خو به تر نه یو موټر وړي ته ډیر سخت ضرورت ده موټر. د یاد ولسوالۍ اوسیدونکو د روغتیایي خدماتو پر زیاتوالي ټینګار کوي او له حکومت او نورو مرستندوی ادارو غواړي چې په روغتیایي برخه کې دوی ته پام ډیر شي. د کندهار د امیر روغتیا ریاست مسؤلین وایي دوی هڅه کوي ټولو لیرو پرتو سیمو ته روغتیایي خدمات ورسوي او د نیش ولسوالۍ لپاره یې هم 15 بسترېز روغتون منظور سوی چې د خلکو ستونزې به ورسره حل سي. د درملو دپاره باندې تاسو ته بهتره معلومه ده چې د درملو دپاره مو هلې ځلې سوي دي، انشاءالله هغه هم مشکلات حل کیږي او د روغتیایي مراکزو دپاره دغه کوم ولسوالۍ چې تاسو یادوئ په دغه ولسوالۍ دپاره ډي ایچ سي سي پلس منظور سوی دی
چې دغه د پاره به ان شاء الله د ټول ولسوالۍ خدمات به ډیر پښرسي د خلکو د پاره به خدمات شسوي الحمدلله د اسلامي امارت پر اتک سره مشتودیه چې څو سیچ پلس سیچ سی پلس د اضافه سوي دي لامو کوششونه روان دي چې نور هم اضافه سي چې دلته د دوا او څه کمی دی وو دواوی نسته نو په دې خاطر باندې د څه کمی سره مخ خو غوښتنه مکړه د وادي راکول سوي دي ادي کلینیکونه راغلي دي او دوه درې کلینیک وس راغلي دي په هغه په ساحو کې مشکل والتم پاله کړی دي په تیرو دوله سيزو کې د جګړو لامل د سویلي حبزه په ټولو لیر پروتو سیمو کې خلک د ژوند د لومړنیو اسانتیاو به برخي وچی لامل یې له سخت ستونزو سره مخ و په خوست کې د مساینکسون په کچا د غوړه کلاپونو ترمنځ د کرکټ سیالي پیل شوې دغه سیالي چې د افغانستان کرکټ بورډ په چوکاټ کې ترسره کیږي پکې د مساینکسون د 15 ولایتونو د 13 غوړه کلاپونو لوبډلې ګډول لري او نه ورځې بعد به مکړي د کرکټ بورډ ځای مسولان وایي چې د یادو سیالیو له ترسره وی موخه د مساینکسون په کچا د ورته لرونکو لوبغاړو موندل دي د میسنک ځون په کچا د 15 ولایتونو د 13 کرکټ غوړه کلبونو ترمنځ د سیالۍ چې نه ورځې به دوام وکړي د افغانستان کرکټ بورډ کورنی کرکټ په چوکاټ کې پیل شوې د مسولینو په خبره له یادو سیالیو موخه د افغانستان په کچا د غوړه کلبونو ترمنځ سیالیو ته د غوړه لوبډلې او لوبغاړو انتخاب ده د میسنک ځون له 15 ولایتونو د 13 غوړه کلبونو په کې برخه لري دغه سیالۍ د خوست ولایت په دریو میدانونو پیل شول چې د نه ورځې په دوام کې له دغه سیالۍ موخه لوی خو د ځون په کچه د غوړه کلب معلومول دي او له بلې خوا په دې سره د کورنۍ کرکټ پیاوړتیا او غښتلتیا رامنځته کیږي چې عمده موخه همدا ده په ورته مهال لوبغاړي د ډول سیالۍ د لوبو په ډګر کې د لا ډېرو تجربو ترلاسه کولو لپاره مهمې ګڼي د دوی په خبره د همداسې سیالیو له لارې ورته د تجربهکارو لوبغاړو سره یو ځای له لوبېدو د مخکې تګ غوره چانسونه پیدا کیدلی شي نو دا ډېرې ښې لوبې دي د ځوانانو دپاره راتلونکي آیندې دپاره ځکه چې په دې کې د انډر 19 فرسټ کلاس لیسټ او داسې د ملي ټیم ځینې لوبغاړي په دې لوبو کې لوبېږي موږ ډېر زیات خوشحاله چې دا رقم د لوبې موږ د پلاره جوړ شوی دي انشاءالله دې څخه به موږ ډېر څه زده کوو او په راتلونکي کې به نور د ښیو نو خصوصاً خوست کې دا ریج میچونه دي دا ډېر بهتر میچونه دي او دا د لوبغاړو لپاره خبرې داسې میچونه دي خپل فرکټسونه مې کوی چې خپل کوم زونونه کوم لوبغاړي راغلي زموږ په سطحه باندې لوبغاړي هغو سره له ټیمونو سره د ځون په کچه د غوره کلوبونو د سیالۍ هر کال د افغانستان کرکټ بورډ کورنی کرکټ څانګې لخوا د هیواد په 15 زونونو کې ترسره کیږي خو په تازه پیل شویو سیالیو کې یې د میسنک زون اړوند خوست پکتیا پکتیکا غزنی او لوګر ولایتونو 13 غوره کلوبونو ګډون لري چې ترمنځ به یې ټولې 28 سیالۍ ترسره شي او د یادو سیالیو ګټونکي لوبډله به د زونونو ترمنځ د غوره کلوبونو په کچه سیالیو کې د میسنک زون استازیتوب وکړي د افغانستان د پخوانی پاچا غازی امان الله خان لور هندیه د سلور روی کلونو په عمر د ایټالیا په پلازمینه روم کې وفات شوې ده د هندیه لور ملکه سریا پر خپل فیسبوک لیکلی چې مورې د شپې په جمعه په ایټالیا کې له دې نړۍ سترګې پټې کړې دي هندیه د شاه غازی امان الله خان له جلا وطنۍ نږدې 15 میاشتې وروسته د 1928 کال د جنوري په 18 نیټه د هند په ممبئی ښار کې زیږېدلې وه او بیا له خپلې کورنۍ سره ایټالیا ته ولاړه شهزادګۍ هندیه د شاه غازی امان الله خان کشري لور چې خپلې زده کړې په سویس او بیا د روم په پیافي کاریګوري پوهنتون کې بشپړې کړې وې هندیه په تیرو درې لسیزو کې د افغانستان د ښځو او ماشومانو لپاره ځینې مرستندوی پروژې هم پر مخ وړلې هرات کې نن سهار بیا سخت زلزله شوې ده د غي زلزلې نن سهار څخه باندې توجه د هرات په ګډون د ګاونډي ولایتونو یو شمېر سیمې هم لړزولې دي د کلونو پیټرولم وزارت له لوري په خبرشي خبر پاڼه کې ویل شوی چې نن سهار 8 بجې او 6 دقیقې د ریختر په کچه 6.4 درجه زلزلې چې مرکزی کشک رباط سنګي ولسوالۍ و د هرات په ګډون نږدې ولایتونو یې لړزولې دي په همدې حال کې نن سهار 8 بجې او 6.4 دقیقې د 15.6 درجه یوه بله زلزله هم شوې ده تر اوسه د زلزلې د دواړو ټکانونو له امله د وختو تلفاتو جزئیات نه دي معلوم دا په داسې حال کې ده چې په هرات کې د تېرې زلزلې د قربانیانو کورنۍ بیړنۍ مرستو ته اړتیا لري په هرات کې د تېرې زلزلې له امله سلګونه کسان مړه او ټپیان شوي وو چې ډېر هغه ښځې او ماشومان دي
امنیت شورا د بغلان په امام زمان جماعت کې د جمعې ورځې ځانمرګي برید خندلې ده. د ملګرو ملتونو امنیت شورا له لوري په خبرشي خبر پاڼه کې ویل شوي چې په لوخمري ښار کې پر امام زمان جماعت برید یو وحشیانه عمل بللی او هم یې غندلی دی. امنیت شورا دغه راز ویلي چې د یاد برید تنظیمونکي او عاملین باید وپېژندل شي او مجازات شي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا غړو ټینګار کړی چې هر تروریستي عمل د نه توجیه وړ او جرم دی پرته له دې چې د چا لخوا او انګیزه په پام کې ونیول شي. ورته مال د اروپایي ټولنې بهرنیو اړیکو څانګې په خبر پاڼه کې د بغلان په پلخمري کې د جمعې ورځې برید غندلی او ویلي دي چې په لوی لاس د ملکیانو په نښه کول د بشر بنسټیزو حقونو ناقص دی. په دې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د ټولو افغانانو قومي او مذهبي ټولنو بشري حقونه باید خوندي شي. د بغلان په مرکز پلخمري کې د امام زمان په نوم د اهل تشیع ودوالو په یوه جماعت کې د جمعې ورځې برید له امله اووه تنه وژل شوي او 15 نور ټپیان وو. د یاد برید مسؤلیت د ډلې په غاړه اخیستی دی. په افغانستان کې د جاپان سفیر د بهرنیو چارو له سرپرست وزیر امیر خان متقي سره کتلی دی. د بهرنیو چارو وزارت له لوري په خبرشي خبر پاڼه کې ویل شوي چې د جاپان سفیر تاکاشي اوکادا د مخخې په دې لیدنه کې ویلي چې په افغانستان کې د ده ماموریت پای ته رسېدلی. اوس به د ده پر ځای تاکویوشي کوریما په افغانستان کې د جاپان سفیر وي. په دې کتنه کې د جاپان سفیر په خپل ماموریت کې د افغانستان د وضعیت اړوند د مثبتو تاثیراتو او لاسته راوړنو یادونه کړې او هیله څرګنده کړې چې ځینې پاتې موضوعات د ښه تعامل ته لاره هواره کړي. په دې کتنه کې د بهرنیو چارو سرپرست د افغانستان او جاپان پر خوا اړیکو خبرې کړې او په تېرو دوه کلونو کې د سلامي مراد د لاسته راوړنو یادونه کړې ده. په دې ناسته کې د جاپان نوي سفیر کوریمایا د دواړو هیوادونو د ښه تعامل د یادونې تر څنګ ژمنه کړې چې د اړیکو له پراختیا کې به رغنده رول ولوبوي. د افغانستان او ایران ترمنځ د قونسلي چارو کمیسیون څلورمه ناسته ترسره سوه. د دواړو هیوادونو د قونسلي چارو کمیسیون څلورمه ناسته د دوه ورځو لپاره د یاد هیواد په بهرنیو چارو وزارت کې ترسره شوې چې قونسلي چارو رئیس شهاب بریلی تر څنګ په تهران کې د افغانستان د سفارت سرپرست فضل احمد حقانی او د ایراني لوري سره د افغانانو اختطاف او قاچاق پیښو پر مخنیوي تړاو خبرې شوې دي. په یاده ناسته کې دغه راز د افغان کډوالو زده کړو یارانو ستونزو د بندیانو لیږد پروسې افغان کډوالو ته د معیاري قونسلي خدمتونو وړاندې کولو لپاره د افغان ډیپلوماټانو شمیر ډېرولو په تړاو هم خبرې شوې دي. په ناسته کې دواړو لورو پرېکړه کړې چې د یادو ستونزو د حل او همغږۍ لپاره دوه اړخیزه کمیټه رامنځته کړي. د دې ناستې په څنډه کې د قونسلي چارو رئیس د ایران د بهرنیو چارو وزارت موین علي رضا بیګدلی سره هم د دواړو هیوادونو ترمنځ د قونسلي چارو د همکارۍ په اړه هم خبرې کړې دي. د پاکستان کورنوي چارو سرپرست وزیر ویلي دي هغه شپیر کډوال چې په افغان په پاکستان کې په ناقانوني شکل باندې اوسېږي په خپله خوښه دی ووځي که نه دوی به په زور له پاکستان څخه وباسي. دا چې څومره وخت د کډوالو پاتې شوی دلته د پاکستان چلند له افغان کډوالو سره څه دی پر همدې موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره د سکایپ لارې پاکستان کې د افغان ژورنالستان ټولین مشر ښاغلی ظاهر بهاندی سلامونه بهاند صاحب وخت پخیر. سلامونه تاسو ته او همداشان ستاسو تخنیکي همکارانو ته او همداشان د شمشاد نړیوال تلویزیون درنو لیدونکو ته وړاندې کړئ. علیکم سلام بهاند صاحب، په پاکستان کې همدا اوس څومره غیر قانوني کډوال اوسېږي؟ زه به تاسو ته ویلی شم چې دا همګړی په پاکستان کې له تېرو دوو کلونو راهیسې تقریبا ډېری کډوال پاکستان ته راکډوال شوي دي چې د ډېری دمګړې ویزې ختمې دي او ډېری اسناد یا هم ویزو ته اپلای کړی ده. اما تر اوسه بدبختانه ډېری کډوالو ته دا دوی ویزې بېرته ردېږي د حکومت لخوا. دا خپله یوه ډېره لویه ستونزه بلل. بله، د پاکستان حکومت له لوري دلته چې ضرب الاجل ټاکل شوی و له دې څخه څومره مودې پاتې شي؟ د تازه هغوی ویلي دي چې غیر قانوني کډوال باید په خپله خوښه له پاکستان څخه دې ووځي. کډوال څه وایي؟ څومره موده پاتې ده چې دغه ضرب الاجل د دوی لپاره مکمل شي؟ دا ضرب الاجل تقریبا یو شپې مخکې پاکستان د حکومت له لوري دا در بلگنجار تکل سای او چه در روان کل به نوامبر در میاشت در نمره نکلی بایی در چه رزی ارتفاد دیگه دو خونه ارتفاد دی
نو دا وروسته د اول مرحله تلته د افغان کډوالو وضعیت لا هم کړکېچن سي، وضعیت به نور هم خراب سي. څنګه چې تقریبا په زرګونه افغان کډوال پاکستان په بېلابېلو جیلونو کې اندوس شپې ورځې سبا کې ښځې ماشومانه مشکول لري، دوی له ډېر بدو ورځو او پړاوونو سره مخامخ دي، هیڅوک نشته چې غږې واوري. او تاسو جوته ده چې هره ورځ بله ناقدر د افغان کډوال د پولیسو لخوا ځورول کېږي، او حتی افغان کډوال د سړکونو په ښار او بازار کې د خپل هغه اولیه ضرورتونو په خاطر هم راتګ نشي، تګ راتګ نشي کړولی. نو دا ژوند په دوی باندې د افغان په افغان کډوالو باندې ډېر زیات تنګ شوی ده، له ډېرو زیاتو ستونزو او کړاوونو سره مخ ده. او که چېرې دا لړۍ دوام ومومي او دا افغان کډوال زور او جبر وباسي، دا خو به اوله د افغانستان او پاکستان اړیکې سره ټینګلې کړي نورې هم. او که چېرې له بل لوري افغان کډوال چې دلته مېړ شوي دي په افغانستان کې هم څه ندي ورته پاتې او دلته هم له ډېرو ستونزو سره مخامخ دي، نو دا به یو ډېر لوی ناورین رامنځته. بل اوس همدغه شمېر غیر قانوني کډوال چې په پاکستان کې میشت دي، دوی څه وایي چې مدام کمه پاتې شوې ده او پاکستان په دغه برخه کې ویلي دي چې هیڅ ډول مسلات دوی غاړه نه ږدي تر څو دغه کډوال په سړه باندې د دوی کوم مسلات وکړي. دوی څه وایي چې له پاکستان څخه وځي که نه، دغه کوم ضرب الاجل چې د دوی لپاره ټاکل شوی دی مدای دې ډېره لږ ده، دوی نه شي کولی چې له پاکستان څخه دې ووځي. دغه ټینګار کوم چې د افغان کډوالو ته چې د تیرو دوو کلونو پخوا نه وایم، دا اوس دا تیرو دوو کلونو کې دلته پکنې شوي دي. دوی تقریبا 80-90 سلنه افغانستان ته بېرته تګ نه شي کولای، دا په دې خاطر چې ځینې تعدیدات موجود ده. یو ډله خلک دي، یو ډله نور خلک دي چې په ټول خپل حال مالدارۍ اصلي دوکان تجارت کور ټول منځه تللي، یعنی پلورلی دي، راغلي دلته همغه پیسو ته ته ژوند کوو. نو دوی نه هلته کولی شي بېرته لاړ شي، څه شي به لاړ شي، هلته به څه شي بېرته ژوند وکړي، له بلې خوا بېکاري او له بلې خوا هر څه له لاسه ورکړي او له بلې خوا دلته. نو دوی همدوس دمګړي خلکو ته روزي ستونزې پیدا شوي، چې دوی آیا دوی دلته ژوند نه شي کولی، افغانستان ته هم تګ نه شي کولی، دوی باید څه وکړي؟ هېڅ هېواد هم نشته چې پوښتنه یې وکړه. یعنی د افغانستان خلک همدا اوس دم ګړۍ بې چښته نه ده، هېڅوک نشي چې پوښتنه یې وکړي، دلته د پولیسو لخوا ځورول کېږي، هلته څوک تپوس نه کوي، پوښتنه نه کوي، دا به تر څو پورې داسې حال دي، دا لړۍ به تر څو پورې روان وي. په نورو ملکونو کې، د نورو ملکونو یو عادي وګړی چې آزار او اذیت شي بهر ملکونو کې، هغه پوښتنه کېږي، هغه محاکمې ته کشول کېږي، هغه دغه حکومت نمائنده یا سفیر را غوښتل کېږي چې ولې. اما د افغانستان کړېدلی ملت وار وار ځورول کېږي، هره ورځ وژل کېږي، هره ورځ ځورېږي، هره ورځ دغه ماشومان تله کېږي درته په کورونو کې، پلار یې وړی پلار یې پولیس نیولی یا په جیل کې یا افغانستان ته لېږلی ده، او ماشومان ته یوازې په بېکارۍ کې په بېوزلۍ کې پرتې دي، هېڅوک نشي دا غږ واوري. تر څو پورې به د افغانستان خلک داسې کېږي، ولې بې چښته نه ده، ولې څوک پوښتنه نه کوي؟ د افغانستان د اسلامي امارت سفارت همدوس دمګړۍ په اسلام آباد کې کار کوي، اما هیڅ راز داسې کوټلي ګامونه نه دي اوچت. اما د حکومتونو له لوري بیا چې کله بحث مطرح کېږي، بهان صاحب ویلي چې د دغه پلاوي تر منځ خبرې اترې تبادله شوي دي، او تازه خپله ښاغلي ذبیح الله مجاهد ویلي دي چې پاکستان نه باید دغه شمېر غیر قانوني کډوال دی له پاکستان څخه په زوره وویستل سي. دلته تاسو ویلي چې افغانان بې سرپرسته خلک دي، بیا داسې کس نه لري چې دوی پوښتنه دې وکړي. په پاکستان کې میشت قونسلار تر څنګ د سفارت سفیر، دغه کسان څومره په دغه برخه کې خپل مسؤلیت سرته رسولی دی که نه؟ دغه مسله د دوی له توانه پورته ده او غیر قانوني کډوال وویستل په سړه باندې د پاکستان د پریکړې په تړاو څه کولی نه شي؟ چې دلته یو څو تفاهم رامنځته نه شي، زه خپل هېواد ته احترام لرم، خپلې خاورې ته احترام لرم، خپل حکومت ته احترام لرم، خبر په دې کې څو تفاهم رامنځته نه شي. اما منظور دا ده چې د افغانستان اسلامي امارت هغه ګامونه چې اوچت کړي هغه بسنه نه کوي، باید کوټلي ګامونه پورته کړي، عملي ګام پورته کړي، عملي ګام اوچت کړه.
دلته داسې کسان شته څلور کلن پنځه کلن ماشومان له خپلو مورګانو سره په جیل کې پرته دي. ما زه تاسو خپرونې ته میلما باید مخکې خپرونې ته راغلی وم، بعد به خپرونې ته ونه شوه چې زه خپله تڼاکي وم. هلته لیدلی حال که تاسو ګورئ تاسو به خپله حیران پاتې دا څه حال ده په افغانانو، تر څو پورې به د افغانان ځورېږي. ماشوم هلته پروت ده، سپین ږیری هلته پروت ده، ښځه هلته پرته ده، دا تر څو پورې د ما غوښتنه د افغانستان اسلامي اماراته دا ده چې یو جګوړی پلاوی پاکستان ته راشي او دلته دوی سره په جدي توګه خبرې وکړه چې دغه ستونزې ته دې پایټکی کېښودل شي. بلې هو زه هم دا منم، زه مې دې طرفدار یم چې غیر قانوني، غیر قانوني څه ته وایي؟ غیر قانوني هغه کسان دي چې د سپین بولدک له لارې په لس یا پنځلس زره کلدارو باندې پاکستان ته راځي، راځي د اسلام آباد او دلته کېدای شي نه ردوه، غیر قانوني کار به کوي، اسلام هغه قانون به د پول لاندې کوي د یو هېواد. هغه کسان زه موافق یم باید هغه سره قانوني چلند وشي ویست، اما هغه کسان چې په قانوني پاکستان سره داخل شوي دي نه باید هغو په زور او جبر وباسي. هغو دې قانوني راغلي دلته ویزې ختمې شوي دي، زیاتره دم در خلک دي ویزې ختمې دي، و دوی غواړي چې له سره بېرته ویزې خپلې نوې کړي یا تمدید کړه، اما بدبختانه پاکستان حکومت یې نه ورکوي. پاکستان هېڅکله افغانستان ته په راسته کې نه ده، په راسته کې نه وه، او همداشان دوه مخی سیاست لري. که تر هغه پورې چې د پاکستان دا دوه مخی سیاست وي، افغانستان کې به هېڅ وخت امن ثبات تامین نه شي. دا یوه دوهم دا چې دوی په خپل منځ کې د موقت حکومت او د کورنیو چارو وزارت ترمنځ کې همغږي حتی نشته. همغږي معنا ده چې صدراعظم وایي چې باید و صبر ورته وسی، اما د کورنیو چارو وزارت وسی وایي چې نه باید ووسی. نو دلته تاسو وینئ چې تناقض ده، دلته همغږي موجود نه ده. ولې؟ دلیل څه شی ده؟ یو څه وایي بل هم بل څه وایي. نو دلته د دې جوت ده، دا معلومه ده دلته د پاکستان دوه مخی سیاست لوبوي، افغانستان سره هېڅ وخت په راسته کې نه ده. نو تر هغه پورې چې پاکستان افغانستان سره په راسته نه کېږي، راسته کې نیسي او خپل عملکرد تغییر ورنه کړه، هېڅ وخت به سول امنیت ټینګ نه شي په افغانستان. بله، اوس تاسو وړاندې وویلې چې دلته باید د ویزو د تمدید په برخه کې د کار وشي. خپله تازه د پاکستان لور ویل شوي دي چې دوی غواړي افغانستان سره ښې اړیکې ولري او د ویزو د تمدید په برخه کې د ورکړې په برخه کې باید هم کار پاتې شي. د پاکستان پر دغو مسایلو، د پاکستان پر دغو خبرو باندې څومره باور پکار دی؟ یو طرف ته ورته زلولاجل ټاکل شوی دی، بل طرف ته د ښو اړیکو د درلودلو په برخه کې د حکومتونو ترمنځ ټینګار کوي. څومره دغه دوه مخی سیاست پر هغو خلکو باندې اغېز کړی دی چې هلته په پاکستان کې میشتي، پر افغان مهاجرو باندې تاثیر کړی دی چې هغوی نشي کولی په وخت خپلو ستونزو ته د رسېدو په برخه کې هم د حکومت له لورې هم د پاکستان حکومت له لورې ورته رسېدګي وشي؟ ګورې، دا یو ماته نه، دا ټول افغانستان ته، د افغانستان ټول وګړو ته، د افغانستان ګوټ ګوټ، د افغانستان فرق فرق ته معلوم دی چې پاکستان هېڅکله هېڅ وخت په راسته کې نه ده افغانستان سره. هر کال هر حکومت چې راغلی افغانستان سره یې په اصلاح دوه مخی سیاست لوبه ولګوي. دلته هېڅوک په دې خبرو د پاکستان نه غولېږي، باوریم نه دي. وخت یو وګړی نشي کولای چې خپل اولیه توکي له کار او بازار څخه وپلو په اصلاح لاړ شي ترلاسه یې کړه وتی ونیسي، نو دا څه ژوند پکار ده؟ پښتانه دلته شته، په دې پاکستان کې پنجابیان شته، ښه پوهېږي چې دغه افغان ده، له بېوزلۍ راغلی، له بېکسۍ راغلی، له بدو ورځې نه، له بدو ستونزو نه راغلی دلته، اما بیا هم هغه توهینېږي د لارې په سر په ګاډۍ کې داسې ورته هو مهاجره، یعنی د دایم دوی الفاظ تاسو ته یادوي، توهینېږي، تحقیرېږي، ماشوم تحقیرېږي، ښځه تحقیرېږي، تر څو پورې. ولې آیا دوی سترګې نه لري؟ آیا دوی دا ولې د افغانستان د خلکو هغه حقونه پایمال شوي دي؟ چېرې هغه حقوق بشر ولې اوس د غږ نه باسي؟ ولې د افغانستان خلک کړېږي؟ صحیح ده، دلته قانوني را دخل شوی ده پاکستان ته، ته لطف وکړه دا ویزه تمنیت کړه، پیسې درکړي، مفت یې نه ورکوي، ته پیسې اخلي. 8000 کلدارې په یو اپلای کولو باندې دوی اخلي، 8000 کلدارې. دا افغان کډوالو کومه کړه؟
خیر سرایو دی دائم ورکی اما دوی بد بختره دا کار نه کی عملی جنب نه ورکی فقط دوی پیسې ټوله کا به دا ویزه به تر رات کا ته مجبور دا بیچاره وګړای بیا لسره بیا د مقابله تم دی بیا کله وخت چې حکومت ویزه نه درکې ویزه نه راکې و حضور واسي تا یو تک نشم کولای خایز څه وکم مثال دا زه په ځان رو زه څه وکم زه صحیح زه بد زه د قانوني هم ولی زه قانوني هم اسناد لرم یو ټولنه مشري په غاړه لرم ام بدبختی په نور کې ده نور خلک ولې کړیږي و مخ یادونه وکړه زه قانون نه راغلم دا اوس په لاسونه موږ کد ماشومان و نارینه په تانه کې پراته دي بله و اتې زه زما پوښتنه یې کوم بل څوک نشي نه پیدا کیږي نه پیدا کیږي چې ولې دا ته پوښتنه وکړي دا تر څو پورې د ما د پوښتنه بیا هم د افغانستان د اسلامي امارت نه داده ما وطن ده ما وینه ده ما وجود ده ما هر شی ده ما وطن ده دو وقتی نیروم اما دونه می خوبتر داده خدای پلیاز در کردلی ملت ده توجه وکر در کردلی ملت ده رسپگی وکر و از ده دیر کار که چنده کچه دقه لره پندشان دوام می او روز تر دقه نومبر اول میده نه وزیاد دیر زیاد خراب است دست به خراب است دستی به اصلا قرون ته اته جذره کې حکومت قرون ته جواب ورکړي هر کارګور ته جواب هغه خبر ورکړي خبرپان خبري کړی دي خبرداري خبري کړی دي تاسو باید خپل کور نه پوښتنه کوئ د مالکینو ته یې د جایدادونو مالکینو ته یې تاسو باید هیڅ وخت افغانانو ته کورونه په کرایه ورنه کړئ دا یې توهین خبره نه ده دا د جګرخونۍ خبره نه ده دا یې بدبختۍ خبره نه ده د افغان ته په دې رقم توهین دي به ما غوښتنه ده د افغانستان اسلامي امارت ده د افغان ملت ته رسیدګي وي بل اوس په هانت پراته لشکه پاکستان ضرب لاجل چورتا ټاکلې د تاسو لیکم دا پروسه په دې شکل باندې روان ممکن افغانان له ډیرو سوزر مخ مخ سي پاکستان ورته مخه ورته ویل دي وړاندې نه کړل کې ممکن پاکستان خپل پاکستان څخه افغان کډول نه وزي دوی سره با چلان کې په زور بده وباسي ته ورځ ته خپل افغانان باید منتظر پاتې شي کړه ځکه چې پاکستان په کراتو د افغان کډولو په تړاو باندې خپل پالیسی او خپل چلان د ښکارا کړه چې سر ډول چلان غوړه کول شي ته ورځ افغانان په تمه پاتې شي دی وکنه دوی بیا هم تاسو ته ومسې دغه افغانان اصلا له خپلو ستونزو له خپلو مشکلاتو په خاطر یې افغانستان پرېښی دی راغلی دي هغه بیا هم ټینګار کوم چې هېڅکله دوی نه غواړي افغانستان ته هو یو شرط داسې دی که چېرې په زور یې ووسي په زور یې واخلي او دوی پوښتنه کوي محاکمې ته واچي یا جیلونو ته واچي یا بېرته په زور او جبر د بارډر هغه دا کار معنی اما دوی په خپل افاقه به هیڅکله ونه وزي مقاومت ته به دوام ورکړه تر رجع څه خبر یم افغان کډوالو سره مې اړیکې دي ناسته پاسه لرم هغه ته وایي چې موږ چیرته لاړ شو نه کور لرو نه سول لرو ټول شیان هڅه کوي دم سول کوم خرڅ کړی دي نو پس موږ څه وو هلته لاړ شو آج دم بیکاره پاکستان کې بیکاره موږ ته هیڅ فرق نشته نو موږ زیاته مړم کوم ګرادیشن مجبور یو زیاتره هغه کسان دي دلته هغه کسان دي زیاتره د دې دوکړو کې راغلي د بهرنۍ هوتونو ته راغلي دي په رسمي ایمیلونو باندې راغلي چې راشي موږ تاسو ته جا پلو نو هغه خلک هم ډیر هغه خلک دي ته پراتي دي نو دلته خلک په خپل ځای یې ما په نظر هیڅ ځواک په خپل تحفظ رسانه نشي او دا لړۍ کې چې په وروستۍ راواله نه نه دا لړۍ چټکه سي او دا فیصله هو هم سي وضعیت باید ډېر زیات ټینګلی سي او ډېر زیات به وضعیت خراب سي بل اوس به هم څه هم تاسو په خپل خبرو کې ورته اشاره درلودله هغه شمېر اشخاص چې په ایمیلونو درغلي د هغوی به پکې وي اما فیصدي د غیر قانوني کډوالو په پاکستان کې ډېر زیات سوي ده په دې کې پرته دې چې دغه اشخاص په رسمي ایمیلونو درغلي دي نور څه ډول اشخاص دي چې پکې دغه کډوالو کې را داخلېدلی شي او هغوی په پاکستان کې تر اوسه پورې په غیر قانوني شکل باندې ژوند کوي ګوره تاسو ته ځواب ته چې کابل اول ان ویزې ډېر باندې سي ویزې نه ورکي زیاتره خلک د سپین بول دک لارې لاس په پنځل د رکندار باندې پر راحتې تر دې خپل ناروغان ډول بلې واقع غیر قانوني بل در قانون سره کې شنه کوم بلې هغه غیر قانوني راځي غیر قانوني راغلي دي دوی سره باید قانوني چلند وسی دا یو کټګوري خلک دي
اما دوامه کټګوري خلک دا په دین باندې شکوشي نيسي چې هغه کډوال چې په اصلاح شل پنځه ویشت کاله ته پاتې دي ما هغه کسانه ته ورور چې لګی دوی په خوله شناخته کارتونه لري هغه خلک هلته ټولوي هغه خلک هلته په جیلونو کې پراته دي همدا اوس دم کوي هغه کسانه ورته پراته دي چې په اصلاح مخبره دي ویزې په لاس لري په زر یو نیم زر ډالر ویزه اخیستل هغلی دلته هغه بیچاره بدبخت افغان کمجراته له کمجورتۍ د ویزې سره یې بولی یا د لارې په اوږدو کې پیسې ترې اخلي یا یې تڼۍ ته سکوچې پیسې ترې اخلي یا ورته وایي چې پاسپورټ یې سمه تنه درکړه هېڅ په مخه دېکه نو هغه دوسیه ورته وایي چې دا جیل دی وچې دا بله کټګورۍ خلک او بله کټګورۍ هغه خلک دي چې په اصلاح اسنادونه اخلاص شوي دي ویزه اخلاص شوي دي اپلای ته اپلای کړی دی بېرته له سره ویزه هم مفت به کړی دی ته ویزه د ورکړل شوې دي بله رات ګواب ورکړي بله کټګورۍ خلک دغه دي زه بیا هم وایم ټینګار په دې چې غیر قانوني کسانو ته چې دلته غیر قانوني راځي هر څوک چې د هر هېواد دی که افغاني که هر څوک صحیح دا د وخت قانون ده باید پلی سي پي اما دا نه چې ته هغه څوک چې ویزې هم لري دوی بیایي هغه څوک چې شناخته کارتونه لري پخوا هغه هم بیایي هغه څوک چې په اصلاح ویزو ته اپلای کړی هغه هم بیایي نو فرق دی چې څه شی څه تاسو خو لکه ړوند پول په یوه سترګه ګورئ تاسو خو نه کېږي تاسو هغه کسانو سره دا خبرې وکړئ چې بس غیر قانوني راځي انا چې د هر څه په مخ ته راغلم بیا یې باور په خدای سره دوی کار بازار کې تر تګراته نشي کولای ټول کارګر او کارګوټ ته لامې کړی دي چې دا سه ګروس ته دی اواز نه ټینې په ګور نه خوشی کوي او مرګل ته همدا شنیلی ویل سي دي چې تاسو باید ګور نه پکړای ورنه کوي نو وازه تر دغه دات منګلای نه مننه به هانته مننه خو وخت ولري مننه تاسو نه مننه شو پاکستان کې د افغان ژورنالیستانو ټولې مشر ښاغلي زهر بیان بهاند چې موږ سره یې بس کړو سمزو د امید ستړ مشي خرغلاست خبرو دوام ته ټاکل شوی چې د صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر په مشرۍ یو پلاوی چین ته ولاړ شي د صنعت او سوداګرۍ وزارت وویل اخندزاده عبدالسلام جواد ریوټرز خبرې ایجنسی ته ویلي چې د دغه وزارت سرپرست نورالدین عزیزي په مشرۍ او پلاوی به په چین کې د یو کمربند نوې لارې د پروژې په غونډه کې ګډون وکړي د یو کمربند نوې لارې د پروژې په تړاو د غونډه د سه شنبې په او چهارشنبې په ورځو به چین کې جوړیږي له دې وړاندې چین او پاکستان ویلي وو چې اسلامي عمارت به وهڅوي چې د لسګونو میلیارده ډالرو په ارزښت د دې پروژې سره یوځای سي د اسلامي عمارت د بیا واکمنېدۍ راوروسته چین په افغانستان کې په یو شمېر کانونو او نورو برخو کې پانګونې ته زړه کړی دی د صنعت او سوداګرۍ وزارت لیولس بنسټونو سره د همکارۍ هوکړې لیکونه لاسلیک کړې دي له وزارت څخه په خبره شوې خبر پړه کې ویل شوی چې یاد مرستندوی بنسټونو به د کورنیو به ښځو لپاره د کارموندنې سوداګرۍ او اقتصادي پیاوړتیا په برخه کې بېلابېلې پروژې پلې کړې د وزارت چارواکي وایي چې د دغو ولس مرستندوی بنسټونو پروژې به چې ټول ارزښت یې دوه نیم میلیون ډالره دی اته ولایتونو کې عملي شي د یاد ول وړ د چې د صنعت او سوداګرۍ وزارت په شپږ ولایتونو کې څه باندې 200 میلیون ډالر په ارزښت دی ویش پروژې په بیلابیل برخو کې د کوچنیو بازارونو تشبثاتو د ودې پرختې په موخه له بازارونو سره لاسلیک کړي چې سلګونه زره کسان ترې ګټه اخلي غزه تړنګ کې پر فلسطینیانو د اسرایلو بریدونه دوام لري او زرګونه خلک بې کوره کړي دي اسرایلو له تیرو اتو ورځو پر غزه بریدونو ته دوام ورکړی او د ښځو ماشومانو په ګډون سلګونه فلسطینیان وژلي او ټپیان کړي دي ملګرو ملتونو د نړۍ ګڼ هېوادونو دغه جګړه غندلې او سمدستي د درېدو غوښتنه کړې ده ورته مهال اسلامي عمارت فلسطیني مسلمانانو سره خواخوږي ښودلې او پر اسلامي هېوادونو یې غږ کړی چې د مظلومو فلسطینیانو لاسنیوی دې وکړي پر اسرائیل د حماس ډلې له بریدو وروسته د یاد هېواد پاوز د فلسطین پر غزې ترانګه خونړي او ویجاړوونکي هوایي بریدونه پیل کړي او سلګونه ښځې ماشومان او سپین ږیري شهیدان او ټپیان کړي او زیات کورونه یې نړولي دي پرون اسرائیلي پاوز د غزې شمال کې فلسطیني وګړو ته خبرداری ورکړی او چې تر 24 ساعتونو سیمه پرېږدي چې له خبرداري څو دقیقې وروسته سیمه کې اسرائیلي جنګي الوتکو په ډله ییزه توګه سیمه بمبار کړه او له 270 زیاتو کسانو ته مرګ ژوبله واړوله اما حالا د روغتیا نړیوال سازمان ویلي چې له تیرې شنبې راهیسې په غزې کې
پر څلور دې شو روغتي مرکزونو بمباری شوه چې لعمل یو روغتي کارکونکو بجل چب یو لس نور ټاپیان شوه دي. افغانستان، ایران، سعودي عربستان، ترکی او یو شمېر نور اسلامي هیوادونو د اسرایل بریدونه غندلی او د سندستي درې دوه غوښتنه کړې ده. اسلامي امارات د اسرایل لخوا د غزه شمالي څنډو تخلیه له اسرایل سره د فلسطین خاورې الحاق بلله. د غزې تړنګ له شمالي سیمو څخه د پاسه 1.2 میلیونه فلسطینیان د جبري بې ځای کېدو هڅه او د فلسطیني سیمو پلان شوی الحاق یو جنگي جنایت دی او په دې اړه د نړیوالو جوړښتونو غیر موثر دریز د اوسنی نړیوال نظم بې سابقه ناکامي ښیي. ورته مهال د کورنۍ چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی په پکتیا پانتون کې د افغانستان اقتصادي پرمختیا ملي کنفرانس ته یې وینا کوله. پر فلسطینی مسلمانانو روان ظلم او د نړیوالو چوپتیا یې د حیرانتیا وړ او د نه زغملو وړ وبلله. دنیا متجاوزین چې کوم دي اوس په بیت المقدس کې چې اسرائیل کوم ظلم او زیوتای شروع کړی دی، د دې په دې حالاتو باندې د مسلمانانو چوپتیا چې کومه ده، دا سړی ډېر د افسوس او د غم سره مخامخ کوي. اسلامي امارت ویلي د اسرائیلو لخوا پر غزه باندې د بندیزونو کړۍ تنګه شوې او د اسرائیلي مشرانو لخوا په رسمي ډول اعلان شوی چې خوراکي توکې، اوبه، دوا او تیل چې ټول اړین او اولیه انساني مواد دي یو به هم غزې ته نه پرېښودل کېږي. اعلامیه کې لیکل شوي چې په دې موضوع کې د ملګرو ملتونو سازمان او د امنیت شورا حیثیت او مؤثریت ټولې انساني ټولنې ته جوتیږي. هغه هیوادونه او سازمانونه چې په نورو مستقلو هیوادونو کې د مداخلو لپاره د انساني او بشري حقونو په ځانګړي ډول د ښځو او ماشومانو د حقوقو له موضوع څخه استفاده کوي، هغوی نن ولې له وحشت سره مخ فلسطیني ښځو، نارینهو او ماشومانو په ښکاره حق تلفیو او مظلومیت باندې خاموشه دي او یا هم د غاصبینو ملاتړ کوي. د ملګرو ملتونو سرمنشي د غزې شمالی اوسیدونکو ته د خپلو سیمو پرېښودلو ضرب الاجل ته غبرګون ښودلی دی او پر اکس ټولنیزه رسنۍ یې لیکلي چې دا چاره خطرناکه ده. په داسې حال کې چې د غزې خلکو لپاره د اوسېدو ځای، اوبه او خواړه نه وي او غزه هم بشپړه کلابند وي، له کورونو د هغوی ایستل ناممکن دي. پر غزې د اسرایلو بریدونو کې د لبنان پولې ته نږدې د اسرایلي پوز برید کې د نړیوالو رسنیو خبریالان په نښه شوي دي. د اسلامي همکاریو سازمان یا OIC هم د اسرایل لخوا د فلسطین خلکو د جبري بې ځایه کېدو او غزې ترانګې ته د طبي مرستندویه او اولیه توکو بندول، ډلهیزه سزا او د بشري حقونو نقص بللی دی. د فلسطین د عامې روغتیا وزارت ویلي چې تیرو اته ورځو کې شاوخوا 1800 فلسطینیان شهیدان او 6300 نور ټپیان شوي دي. خراغلاست او سمزو د سکایپ لر سره په بغلان کې د جمعې د ورځې پر چاودنې ښاغلی جنرال اختر محمد رسخ بحثلري. سلامونه رسخ صاحب، وخت بخیر. سلامونه تاسو ته او ستاسو د پروګرام لیدونکو او د تلویزیون کارکوونکو ته وړاندې کوم. لومړی خو به دې شهیدانو ته جنت فردوس غواړم. د افغانستان کې که زلزله یې وژني او که بمې وژني، که تروریستي اعمال یې وژني او که سهلاب او واوره او طوفان یې وژني، خو دا قهر په موږ باندې د الله له لورې روان دی او د بشریت له لورې هم. نو زه ویلی سم افغانان په دغه نیمه پیړۍ کې په دې 15 کلو کې دغسې بدبختیو سره سر او لاس او ګریوان دی. مهرباني زم خدمت کې مننه ژوندی اوسې رسخ صاحب. بحث له دې ځایه پیلوو چې پر جوماتونو باندې بیا د بریدونو پیل څه پیغام ځان سره درلودلی شي؟ ګورئ، دغه تروریستي اعمال او دغه د ټوپک او د بم د وژلو له لورې له لارې قدرت ته رسېدل، چوکۍ ته رسېدل، زرې موټرې پیدا کول او نظامونه ړنګول، دا په دغه منطقه کې چې د ورځې نه پاکستان را ایجاد شوی دی او نیمه پیړۍ کېږي دغه تروریستي اعمال زموږ په خاوره کې مستقیم د پاکستان د استخباراتو له لورې دا تمویلیږي، تجهیزیږي، پلانیږي او عملي کېږي. نو زه ویلی سم افغانان اوس خپل هغه ذلیل او ظالم دښمن پیژندلی دی. دغه که داعش مونږ ته رالیږي، که القاعده یې رالیږلې ده،
که مجاهدین را ته جوړ کړي، که افغانه او هرشګانه او که دغه پرون چې دا اوس په قدرت کې ناست دي دغه طالبان جوړ کړی دی، دغه ټول د همدغه پاکستان د استخباراتو د استراتیژۍ او مداخلاتو له اثره دغه مستقیم لاسوهنه او د افغانستان د ولسونو هغه ارام ژوند ته نارامه او د وطن د دغه وطن د پوینو لمبول او دغه افغانان د سعادت او خوشبختۍ د ترخوی د پرمختګ کاروان عقب پرېښودل، دا د دوی د ستراتیژیو هغه اساسي کړۍ ده چې په منطقه کې دی عملي کوي. او ویلی سم تر هغه پورې چې پاکستان په نامه باندې یو ملک په دې جغرافیا کې او موږ سره ګاونډیتوب لري، زموږ سرنوشت په همدغه یي چې دا اوس لرو. او د اسرائیلو په دغه نړۍ کې دوه ملکه، یو اسرائیل یو پاکستان، فقط د دوی دنده همدغه دی چې مسلمانان ووژل سي، دغه سیمه کې امنیت تامین نه وي، دغه سیمه کې د تروریزم په تر عنوان د جهاد تر عنوان په مختلفو نومانو تر عنوان لاندې دلته جګړه ایز او جګړه وي، او د دوی بازار د سلا او د دوی بازار د ډالرو او د بزنس ګرم وي. نو زه ویلی سم په دغه لړۍ کې نه تنها افغانان دلته په شهادت رسیږي، تاسو وګورئ هلته فلسطینیانو باندې هم دغسې لوبه روانه ده او په موږ باندې دا هم دغه لوبه روانه ده. او سره سخت صاحب ظاهرا هم د دغه برید مسئولیت داعش ډلې په غاړه اخیستی دی، دغه مسئولیت په داسې حال کې اخیستل کېږي چې د امارات له لورې په کراتو ویل شوي دي چې د دغې ډلې په وړاندې عملیات سوي دي او دوی په افغانستان کې نور د فعالیت وړه نه دي پاتې سوي. ښایي د جمعې ورځې برید ته په کتو دغه برید اندېښنې راپورته کولی سي د سیمې د وضعیت تړاو باندې، خپله د افغانستان د وضعیت تړاو باندې، ځکه چې په جوماتونو باندې که بیا بریدونه پیل کېږي دا به څومره ځان سره بدې پایلې ولري. ګورې مونږ او تاسو ولید چې دوی د اسلام او د جهاد فی سبیل الله نارې وهلې، خو دغه ټوله لوبه ده. آیا په مسجد کې انسان وژنه، مسلمان وژنه، کم دین او کم مذهب روا کړې ده؟ بناء زموږ په مساجدو کې هم دوی زموږ مسجدونه هم شهیدان کړل، په مسجد کې زموږ مسلمانان هم شهیدان کړل. دا تاثیرات لري، تاسو ته بهتره معلومه ده چې دا اوس زه بیا ویلی سم که داسې واضح ووایي، دغه خلک چې دا اوس په قدرت کې ناست دي، وزیران دي، دوی هم د همدغسې وژنې او د همدغسې تروریستي اعمالو له ادرسه دوی نن افغانستان کې په قدرت کې دي. اما دلته بس د امنیت د سیمې د امنیت په تړاو باندې کېدل، استعمارات د امنیت د ټینګښت په برخه کې خپل مسؤلیت سرته رسولی دی، ویلي دي چې امنیت یې ټینګ کړی ده. دلته د کومو شومو کړیو لاس پکې ښکېل پاتې کېدلی شي چې هغوی یو ځل بیا په افغانستان کې د ناامنۍ د رامنځته کېدو لپاره مټې رانغړی دي، او دلته په افغانستان کې غواړي چې یو ځل بیا د ناامنۍ یو بحثونه مطرح شي؟ ګوري زه ویلی سم هغه افغانۍ یا هغه د جهاد تر عنوان لاندې چې ډلې په 1453 کال کې د داود خان شهید په وړاندې د بغاوت او د جهاد نارې وکړلې، هغه اوس هم دوی سره موجوده دي، او د اسلام آباد او د پاکستان د استخباراتو د قومندې تر چتر لاندې اوس هم فعالیت کوي. خو پرون احمد شاه مسعود کوله، نن یې زوی هغه دنده اخیستې ده، اوس ګلبدین لا کابل کې ناست دی، لا نور دغه جهادیان لا ناست دي. دوی په ډالرو باندې غربیان وپړسوه، اوس یو ځل بیا دوی بچان غواړي چې دغسې ډالر پیدا کړي او دغه بزنس یو ځل بیا دوی په دې جغرافیا کې دا د افغانستان د خلکو باندې دوی دغه ویني، یعنی د وینو هغه سیلابونه دوی وغځوي او دغه سیلابونه دوی شروع کړي. بنا زه ویلی سم تروریستي اعمال چې که د شرق دی که د غرب دی، که زما او ستا د ګاونډي دی او که زما او ستا د خپله د کور خلک دی، خو دغه تروریستي اعمال زمنګ د بدبختیو او زمنګ ولس د تباهۍ لپاره دوی پلان شوده کارونه کوي. او زه ویلی سم همدغه خپله دوی دي چې څوک د مقاومت تر عنوان لاندې دغه اوس منډې وهي، د اسرائیل نه ټوپک وایي راوړئ وروره افغانان ووژنو، او د روسانو نه ټوپک غواړي، د چینایانو د نورو ملکونو بیا ټوپک غواړي، دغه ملت بیا په وینو لمبوي. خو باید دا افغانان دي چې دوی خپل دوست او دښمن وپېژني چې دا زمونږ دوستان څوک دي. ګورئ تر اوسه پورې په دغه نیمه پیړۍ کې چې دغه سیاسي قدرتونه را په افغانستان کې جمهوریتونه او مختلفو نومانو باندې جوړېږي، دغه د پردو د لاسوهنې له ادرسه دی. تر اوسه افغانان په خپل منځ کې نه دي ناست، او داسې یو نظام نه ده جوړ کړی چې هغه کې حب الوطن من الایمان تامین سي، موږ د ترقیو د پرمختګ په لاره روان سو، او افغانستان کې دایمي امن، سعادت او خوشبختي راشي. ولې علت دا دی چې زموږ خلک یوې خوانه د فقر او د بدبختیو سره مخ دی،
بل خوانه ډیر په ارزان قیمت باندې دوی خرچيږي نو تاسو خدایم چې آیا په مسجد کې وژنه روا دی په اسلام کې خدا ده چې یو کافر کس مسجد ته را داخليږي ولو هغه څوک چې ټوپک ورسره یو ټوپک دی او را داخليږي تاسو هغه ته امن ورکړي تاسو هغه مو وژنئ ولو چې ستا په مخالفت کې جنګېدلی اوسي بل هو اوس راسخت پوښتنه هم دلته پیدا کېږي سره دې چې عبارت د دعوا کوي چې ګواکې امنیت تامین سوی دی سره دات تامین سوی دی او په سره داتو کې سرتیری موجود دی خای دغه سي نشو می وصله والی ډلې بلکوم لارې در داخله دلې سي بیا په ډیر اسانه سره خپل اهداف ته رسیدلې سي خپل اهداف پر خه کولې سي اوس ک جماعت دوی د نن کېږي دوی په کوم لار باندې راغلي دی ولې دلته په پښتنې نه دی شي ولته استخباراتي کړي فعالیت دی پاتې شي دی چې بیا پر جماعتونو باندې دوی بریدونه کوي ولته هغه اشخاص چې په ملزم باندې ولر دی هغه کسان دوی بنخه کوي ګوره عزیزانو بیا هم زویل اسم په دغه چاودنو کې یا په دغه انتحارو کې یا په دغه تروریستي اعمالو کې د منطقې او د نړیوال دلته لاسونه دي او بل ویل اسم اوس د ولې دا کارونه کوي طالبانو ته دا یو فشار دی چې دا ورته وایي چې دغه شی به راسره منې که دا د راسره ونه منل دغسې حرکات یا دغسې حرکتونو ته یا دغسې ستا په مقابل کې نور خلک شته چې هغه هغه به سله کوم او هغه کولی شي ستا امنیتي وضعیت خراب کړي نو بناء باید پسې په واضح الفاظو ووایو پاکستان تاسو بهتره معلومه ده څو ورځې مخکې په تورخم کې د چاودېدونکي مواد اتحاد په ګمرک کې ګیر شول ایا دا د دولت دنده ده دا زموږ د دغه دولت مدارانو دنده ده چې د پاکستان سفیر یې راغوښتی وای او دا مواد ورته په مخ ایښی وای چې دا تاسې ولې دغسې کارونه کوي موږ سره بناء زه ویلی شم او زموږ په دې دولتدارو کې هم هغه څه چې باید د پاکستان په وړاندې د منطقې د ملکونو په وړاندې یا زموږ دغه دوه ګاونډي چې ایران او پاکستان ډېره سخت په دغسې بدو حالاتو کې موږ راګیر کړي یاستو او زموږ د لوینو نه دوی خپل د ژوندانه دپاره ډالر لټوي او اقتصاد لټوي نو زموږ او ستاسو دغه سیاست د دوی په وړاندې ډېر ضعیف دی ولې ضعیف دی دوی تقریبا 15 کاله دلته نفوس لري استخباراتي نفوس دوی ډیر قوي دی او دوی کولای شي چې د افغانستان په هر منطقه کې وګوري هلته انفجار انتحار او تروریستي عمل ترسره کړي نو زما په نظر دغه مطابق دی پلان د خپل د پاکستان د استخباراتو له لوري دا سازماندي کیږي او دا اوس دغه د مهاجر د مهاجرینو رئیستل هم دغه روسي کړو یو کړی ده چې په افغانانو باندې او بلخصوص په طالبانو باندې یو فشار واردوي تر څو پورې د نړیوالو نه دوی پیسې راواخلي او په افغانستان او په طالبانو باندې یو فشار وارد شي. بل اوس د دغه فشار قرباني څوک دا که څم تاسو ویلي چې دا د سیمه ودونو لاس په کې خکیل پاتې شوی دی چې له هم په افغانستان کې د جګړې په لټه کې پاتې شي د افغانانو نور د جګړې تاوان نه لري په صورت نه غواړي چې په خپل هېواد کې د جګړه وویني بل طرف ته که دلته په افغانستان کې په اندک شکل باندې هم امنیتي وضعیت خرابېدلی شي همدغه د سیمه ودونو تاسو ویلي چې په کې لاس لري تر ټولو لومړنۍ ضربه به څومره همدغې ودونو ته رسیږي ګوره تر ټولو خو ضربه خو اصلا ګوره هغه ځای کې اور چې بلی هغه منطقه اور چې بلی هغه منطقه احساس د سوخ کوي یعنی موږ احساس د تلفاتو زمونږ په وطن کې ورور په ملوحاو انسانان مو شهیدان شول په ملوحاو انسانان مو کونډې ورنډې او معیوبین دي موږ د اقتصاد سره د اقتصادي مشکلاتو سره مخامخ شو موږ زمونږ نظامونه ړنګ شول زمونږ 300 کلندار او ندار د منځه لاړی پاکستان او ایران په دې کې هیڅ نه و دغه مداخله چې کوي دوی هیڅ نه و زیان نه دی لیدلی زیان چې لیدلی دی د افغانستان ملک لیدلی دی د افغانستان خاوره لیدلی ده او زمونږ دغه زمونږ د ترقۍ او د پرمختګ کاروان په ټپه ولوېدی بناءً زمونږ د دغه کاروان د درېدو سره موږ د ډېر عقبګرد سیستم سره مخامخ شوي یاستو دا اوس هم زه ویلی سم دغه د دغه تروریستیو عمل او د دغه وضعیت له ادرسه خپله طالبان هم مسؤول دي طالبان خپله دغه شرایط مهیا کوي چې افغانان د وطن نه فرار وکړي طالبان خپل دغه شرایط مهیا کوي چې افغانان یو ځل بیا د پردو په لمنه کې اوس راسخ صاحب د امنیت د تامین په برخه کې د ډېر هېوادونو افغانستان سره ټټر وهلی دی حتی د دې ستاینه عام کړې ده چې په افغانستان کې امنیت ښه شوی دی خو تر شا د دغو خبرو بیا نور څومره د دوی اهداف تعقیبېدلی سي که دوه مخه یا دوه ګونه سیاست افغانستان سره پر مخ وړل کېږي دلته بیا په کور دننه د امارات د چارواکو مسؤلیت څه ده څومره باید په دغه برخه کې له دقته کار واخلي هغه کار هېواد سره وي ګاونډ سره وي که د سیمې او که د نړۍ هېوادونو سره وي په خصوص د امنیت په برخه کې باید ډېر زیات
باید محتاطانه عمل بشي. ګورې بیا هم باید ووایم چې اول خو دغه دنده د امنیت د راوستلو او د افغانستان د ولس دپاره د کار او د سعادت او خوشبختۍ ګورې ادرس را پیدا کول دا د دولت دنده ده، دا د دولت مدارانو دنده وي. دولت د دې لپاره جوړیږي چې د خپل د ولس د ارامتیا دپاره کار وکړي، د خپل د ولس د سعادت او خوشبختۍ دپاره کار. مګر په تاسف سره زمن دولت مداران تر اوسه زمن د خپل د ولس په سر باندې دوی د دنیا سره معاملې کوي او د دنیا نه پیسې او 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 اقتصاد او خپل جیب ډکول غواړي. زما زه ویلی سم که چیرې واقعا طالبان وغواړي او غوښتی وای په دې دوو کلو کې طالبانو کولای سو چې په افغانستان کې داسې یو نظام را جوړ کړي چې ټول افغانان په دې کې ځان وګوري او د دغه نظام د جوړېدو سره ګوري کار اهل، یعنې دغه کار باید اهل کار ته وسپارل شي. که چیرې کار اهل کار ته سپارل شوی وای زه په دې باندې متیقن یم چې هم امنیت تامینېږي، هم ترقي او پرمختګ راځي، هم افغانان د نړۍ نه د مهاجرت نه بیرته خپل وطن ته ستنېږي، ستانه کېږي او دغلته دی چې بیا افغانستان کې هم کار او هم سعادت او هم خوشبختي رامنځته کېږي. مګرم په دغه ناخوالو کې خپله د دغه دولت مدارانو لاس هم پکې دی. زه ویلی سم داعش یعنې د کوم ځای نه راغی؟ داعش خو د عربي نړۍ لپاره جوړه شوې وه. داعش چا راوستی؟ دا بناء چا چې داعش راوستی او څوک چې داعش ایجاده کړی ده او دلته یې تقویه کوي په دې باندې متیقن اوسېږئ. دا طالبان د هغو په ادرس باندې ښه پوهېږي، ولې دوی هم په دغه ادرس کې اما دلته په نړیواله کچه راسر صاحب د امنیت مسله مطرح کېدلی سي، امنیت ننګولی سي، هغه څه چې د نورو هیوادونو لپاره د قناعت وړ تر اوسه پورې د اسلامي امارات کړنې پاتې شوي دي، هغه هم دغه امنیتي برخه ده. دلته بیا فکر نه کوي چې امارات په صورت نه غواړي چې خپل دغه لاسته راوړنې له لاسه ورکړي او د نړیوالو تر پوښتنو لاندې راشي. ګورې ولې دا لاسته راوړنې ولې تر سوال لاندې وړي؟ هلته دغه چا چې دوی سره پروتوکول کړی وي، دوی سره دغه هوکړه کړې وه، هغه دغه فشار پرې راوړي. عزیزانو داسې په واضح الفاظو ووایو، دغه طالبان قطر کې چا مشور کوي؟ چا دغه سیاسي دفتر ورسره کومک کوي؟ چا په تیارو کې قطر اوړه او د دوی په نمایندګۍ باندې خبرې کولې؟ تاسو وګورئ چې د دوی صدراعظم څنګه چې پرون یو موقت صدراعظم د افغانستان په هکله باندې د افغانستان د مهاجرو په هکله د افغانستان د خارجي سیاست په هکله دوی څنګه مستقیمې مداخلې کوي؟ دا ولې دوی ورته دا خپله دولت مداران او بالخصوص دغه وزیر خارجه ولې ورته ګونګی ده؟ ولې ورته مثلا منظم ورته ځواب نه ورکوي؟ ځواب بالمثل په کار دی. که چیرې ته د ګاونډیانو سره په دې جغرافیا کې غواړې ژوند وکړې، باید هر عمل ته ځواب بالمثل باید ورکړ شي. ګورې د دوی تیاری راځي بمبار کوي، دا اوس یې ویلی چې زموږ مستقیما کولی شو د افغانستان په خاوره کې خپل حریفان یا خپل دښمنان ووهو د منځه ویسو. آیا دا مستقیم مداخله نه ده؟ دا د اشغال لپاره لاره هموارول نه ده؟ دا دې ګورې ولې دا کارونه دوی کوي؟ یوې خوانه غواړي چې دغه د ډیورنډ کرښې باندې دوی د اغزن تار تیر کړی دی، اوس دغه پخیي او دغه په سرحد باندې بدلوي، په دې طالب باندې په دغه خلکو باندې دا مني چې دغه سرحد دی. ولې چې تاسو راځئ دا سرحد را سره تقویه کوي؟ دا یوه بهانه ده، دا یوه لوبه ده، دا سیاسي لوبه ده. په دې سیاسي لوبه کې ورور دغه تورستي اعمال پکې نخفته دی او دغه تورستي اعمال دی چې زمونږ نظامونه ړنګ شوي، زمونږ دولتونه ړنګ شوي، زمونږ ترقي او پرمختګ ړنګ شوی دی، تباه دی او زمونږ ولسونه د فرار لا خپله کړې ده. بل اوس راسخ سب تاسو له حکومت څخه تقاضا لري، څه ډول تقاضا لري؟ که دلته نظامي لاره غوره کېږي فکر نه کوي چې دا به نه زموږ په خیر وي، نه به د ګاونډو، نه به د سیمې، نه د نړۍ؟ ګورې قربان هم سم وخت چې 15 کاله ستا ټول دار او نداره چوب کړی دی، وهلی او تباه کړی، اول خو موږ فکر کوم چې افغانان نور دا توان به نه لري چې د پاکستان په وړاندې هغه څه چې باید وکړو هغه وشو کولی. ولې دلته دونه دوی جاسوسان لري، دونه دوی داخلي غلامان موږ ته جوړ کړی دی چې موږ افغانان اصلا دې وحدت او یووالي ته نه پرېږدي، دا ملي حرکت ته نه پرېږدي، دا ملي چیغې ته نه پرېږدي چې موږ د پاکستان په وړاندې عقلان موږ آواز پورته کړو په نړیواله کچه باندې، موږ غږ کوو په افغانانو باندې چې ولې موږ د پاکستان د سفارتونو په وړاندې مظاهرې نه کوو. علت یې پوهېږي چې څه دی؟ علت یې دا دی چې دا زموږ مشران اکثرا د پاکستان غلامان دي، دوی اجازه نه ورکوي.
بله راسخ سبدل تو استخباراتی کاریو تا تم رابطا پکارده چه باید دیره بیدار پاتیسی پا دغ برخی کردیر ایر احتیاط سخده کار وقلی تاسویر چی سیمک استخباراتی اشخاصی یا ممکن راست اشخاصی چه اغوی جاسوسی کبی وزل تا بیدا خوز منگ مسئولیت که دلیسی چه خپل خور خپل وطن سخده دفاع وکلو ها استخباراتی کاریم با دیر زیاد فعال پاتیشی ګورې قربانم شه د وخت چې ته د وطن نه دفاع کوې غواړې چې داسې یو نظام جوړ کړې چې په هغه کې ټول افغانان تا سره لاس په کار شي او ودرېږي در سره دغه اوس د دوی په د طالبانو په نظام کې غیر د طالب نه بل څوک چارواکی دی څوک یو والي دی یو قومندان دی یو فرقه یو قول اردو رهبري کوي بناء یو ګروپ یو حرکت یو تنظیم هېڅکله موافق نه دی په افغانستان کې موافق نه ده پاتې شوی که واقعا افغانان وغواړي موږ د پاکستان نه اوس پاز دا نیمه پیړۍ کې چې وژلی غچ اخستای شو ولې هغه پښتانه دوی خپل په لاس اچول دي هغه ګروانو ته زمونږ پښتنو عزت ته لوی خپل زمونږ مور ټکري ته لاس اچولای په دغه وخت کې د ټولو افغانانو باندې فرض عین دی چې باید لاس په لاس او د خپل د خاورې د خپل د عزت پښتنه او د خپل د دغه عزت نه دفاع وکړو دا افغانانو دنده ده مګر افغانان دونه پراګنده کړی دي دونه په تفرقو کې گرفتاره کړی دي دونه په احزاب ویشل او په تنظیمونو ویشل دي چې دوی یووالی نه کوي دوی یو وحدت نه کوي دوی ملي مدافعین ترې نه جوړیږي د افغانستان ملي مدافعین باید ترې جوړ شي چې اوسو کولی چې اقلا افغانستان وژغورو او افغانستان د دغه تروریزم د کړیو نه خلاص کړو که چېرې خلاص یې نه کړو 50 کاله نور افغانستان به په همدغه بدبختیو کې گرفتار وي ډېرې زیاته مننه ژوندی سي راسخ صاحب ښه وخت لري د نوموړي په وینا په کلیو کې خلک د ژوند د مثبت بدلون لپاره زیاتو مرستو ته اړتیا لري او د دې د ملاتړو مرستې تر ټولو ښه لاره کرنه او مالداري ته پاملرنه ده په دې کتنه کې د کرنې وزیر د کرنې اوبو لګولو مالداري په پروژو کې پر ګډ کار ټینګار کړی دی نوموړي دغه راز ویلي چې د بزګرانو روزنه په هره سیمه کې د اوبو خاورې نباتاتو او هوا څېړنه د کرنیزو وسایلو راوړل د کرنې نوې ټکنالوژي راوستل د څارویو نباتاتو ناروغیو او آفتونو سره مبارزه د محصولاتو بازار موندنې او نور برخو کې باید له بزګرانو سره مرسته وشي د احصایي او معلوماتو ملي اداره تېره اونۍ په کابل کې نږدې 3000 کسانو ته د زیږون کارتونه ویشلي دي له یادې ادارې څخه په خپره شوې خبر پڼه کې ویل شوي چې د نفوذ احوالو ثبتولو د خدمتونو ریاست د تېرې اونۍ په اوږدو کې یوازې په کابل ښار کې 2250 کسانو ته د زیږون کارتونه ویشلي دي ورته مهال یاد ریاست په کابل ښار کې تېرې اونۍ تر 3000 زیاتې کسانو ته د نوې او مسنام پیژندپاڼو د ویش د کاغذي پیژندپاڼو د تایید او لغوه کولو 233 نورو کسانو ته د تذکیرو اړوند غیر حضوري خدمتونه وړاندې کړی دي همدارنګه د نفوذ د احوالو ثبتول د خدمتونو ریاست تېرونی د 300 کسانو ته په کاغذي تذکیرو کې د اصلاحات راوستلو خدمتونه وړاندې کړی دي د احصایي او معلوماتو ملي اداره دغه راز وایي چې په تېرونی کې د هیواد د هوایي ډګرونو او رسمي بندرونو له لارې د 900 بهرني وګړو تګ راتګ ثبت شوی چې له ډلې 3550 بهرني وګړي وته راغلي او 390 نور له هیواده بهر شوي دي زابل د شینکی شمال زول سولی پر غزیدل سړک د جغلا چونی چاره پیل شې دي د زابل د ټولګټو ریاست مسولین وایي چې د خپلې ماشينري دا او تخنیکی پرسونل پرمټ یې د غولایت د شینکی شمال زول سړک د ترمیم او جغلا چونی چاره پیل کړی دي د مسولین په وینا د سړک چې 25 کیلومتر اوږدوالی لري د ولایت له شینکی ولسوالۍ څخه پیل او د شمال زول سولی پوری په هوار او جغل اچول به پرې پیل شي ورته مال د شینکی او شمال زول سولی سودین کې د سړک په جوړېدو خوښ دی وای چې دغه سړک د خرابوالي له امله دوی د تګ راتګ پر مهال لګړو ترانسپورتي ستونزې سره مخ وو دوی دغه راز د سړک د سسیره خولو غوښتنه کوي په ننګرهار کې د څه باندې 15 ډالر امریکایي ډالر په ارزښت
د وی پروژې چاره پیل شوې دي. دغه پروژه چې په کمی ولسوالۍ کې د 15909 سلويخت امریکایي ډالرو په ارزښت پلی کېږي. یو سندي دیوال جوړېدل پکې شامل دی. دغه سندي دیوال 650 متره اوږدوالی لري او چارې د یو ان ډی پی سازمان په مالي ملاتړ د ننګرهار سیندیزي حوزې په همکارۍ پر مخ وړل کېږي. دغه پروژې چارې به د درې میاشتو په موده کې بشپړې شي چې ګڼ شمېر کسانو ته به پکې د کار زمینه هم برابر شي. په ورته مهال د ننګرهار سیندیزي حوزې مسؤلینو د پچیراکم ولسوالۍ اړوند د سلیمان خېلو کام تنګي سروې د بند جوړولو په موخه ترسره کړې ده. ایران څخه خالد ریزور زیات افغان کډوال هوا تر سره سوي دي. د کډوالو چارو وزارت لوري په خبره شي خبر پړه کول شي چې ایران څخه د میزان په شلمه نیټه 3528 تن افغان کډوال په جبري او د طالبانه ډول هوا تر سره سوي دي. په خبر پړه کې د اسلامي د سلام کله بندر د سره دي امر لقول ویل شي چې په راستنی شوی کډوالو کې کورنۍ او 155 مجرد کسان شامل دي. د سرچینې په وینا د یادو کسانو له ډلې مستحق هغه د مرستو ترلاسه کولو په موخه د کډوالو نړیوال سازمان ته ورپېژندل شوی دی. د یادونې وړ ده چې په دې وروستیو کې له ایران او پاکستان څخه هېواد ته د افغان کډوالو راستنېدو بهیر چټک شوی دی. په غزه کې د ټرافیکي پیښې له امله یو تن مړ او 15 نور ټپیان شوي دي. د غزې د امنیت قمندانۍ له لورې په خبره شي خبر پڼه کې ویل شوي چې دغه پیښه پرون د غزې مرکز اړوند کابل کندهار پر لویه لاره د روضې کوتل ته څیرمه د یو مسافر وړونکي بس د تیز تک له امله د یوه تخریب شوي پلچک جار ته د لوېدو له امله رامنځته شوي. د مسؤلینو په وینا په دغه پیښه کې یو تن مړ شوی او د ښځو ماشومانو په ګډون پکې 15 تنه ټپیان شوي دي. خبر پڼه وایي سیمې ته امنیتي ځواکونه پر وخت رسېدلي او ټپیان یې د درملنې په موخه د غزې روغتون ته انتقال کړی دي. ورتمال په بدخشان کې هم د یوې ترافیکي پیښې له امله یو تن مړ شوی او دوه نور ټپیان شوي دي. سراج الدین اقانی د پرمختګ لپاره د نیمګړتیاو پوره کول لازمي بولي. نوموړي په پراختیا کارونو کې د نړۍ رول مهم ګڼي خو ټینګار کوي چې دې هدف ته د رسیدو لپاره ملي یووالی او د نیمګړتیاو پوره کول حیاتي دي. اقانی په پکتیا پوهنتون کې د خبرو پر مهال مدرسې او ښوونځي لازم او ملزوم بللي او د نوموړي په ټکو کې په دې برخه کې د مور او میرې چلند باید ونه شي. لوګر کې د برېښنا موضوع غزول پروژې چار پله شوې دي. د کورنیو چارو وزارت له لوري په خبرو شي خبر پړه کې ویل شي چې دغه وزارت د تامیناتي چارو د موین په شتون کې د لوګر برکی براکول سولی ته د برېښنا غزول پروژې چار پله شوې. په دې تړاو جوړ شو مراسم کې د کورنیو چارو وزارت د تامیناتي چارو مرسل عبد الله مختار ویل چې پر یاد پروژه 7 میلیون او څه باندې درې لک افغانۍ لګ خرځي. دغه پروژې لالارې به د یاد ولایت مرکز په لالم څخه د برکی براکول سولی ته د 168 ستنو په لرلو سره 1 کیلومتره د برېښنا مزي وغځول شي. دغه پروژه به د یو کورنۍ شرکت له لورې په شپږ میاشتو کې بشپړه شي. اوس هم څو بهرني خبرونه ګورو. سعودي عربستان له اسرائیل سره د اړیکو د کېدو بهیر ځنډولای. د فرانس پرس خبری اژانس په حواله سعودي عربستان دغه پریکړه وروسته له هغې کړې چې اسرائیلي ځواکونو د تېرې اونۍ له شنبې ورځ راهیسې پر غزې تړنګ کې خپلو هوایي او ځمکنیو بریدونو ته زور ورکړی. یوې بخبرې سرچینې فرانس پرس اژانس ویلي چې سعودي د دې خبرو د ځنډولو پریکړه کړې او امریکایي چارواکو ته هم خبر ورکړی. که څه هم سعودي عربستان تیره میاشت له اسرائیلو سره د اړیکو د عادي کېدو خبر ورکړی و خو د دې هیواد ځایناستی محمد بن سلمان تیره میاشت له فاکس نیوز ټلویزیون سره مرکه کې د فلسطین مسله د ریاض لپاره مهمه موضوع بللې وه. دا په داسې حال کې ده چې د اسرائیل او حماس ډلې ترمنځ د جګړې له پیلېدو راهیسې چې د تېرې شنبې په ورځ پیل شوې سعودي عربستان د فلسطینیانو بې ځایه کېدل غندلي او په فلسطیني بې دفاع ملکي وګړو یې حملې په کلکو ټکو غندلي دي. په کانګو کې د کښتۍ د ډوبېدو په پیښه کې نږدې 500 تنه وژل شوي او شاوخوا 140 نور لا درک دي. د راپورونو له مخې دغه پیښه تېره ورځ د دې هېواد په شمال لویدیځه برخه مبنی داکا کې هغه مهال رامنځته شوې چې د لرګیو څخه جوړه شوې یوه کښتۍ د زیات بار له وجې په اوبو کې ډوبه شوې. د سیمې اوسیدونکو ویلي په دې کښتۍ کې تر 1500 زیاتو د سمټو بوجۍ او درنې اوسپنیزې وړې ډانګې او ګڼ کسان سپاره وو چې ښایي د زیات بار له وجې ډوبه شوې وي. چارواکو ویلي د ورک شویو کسانو د موندنې هڅې پیل کړي چې تر اوسه یې ځینې کسان موندلي هم دي. ویل کېږي په دغه کښتۍ کې سپاره ټول کسان د یوې کارګو او ساختماني شرکت کارکوونکي وو چې د دې هېواد بل ښار ملومبا ته د تګ په حال کې وو.
په کانګو کې د پخو او معیاري سړکونو د نشوالي له کبله د دې هېواد ډیری ترانسپورټي چارې د اوبو له لارې ترسره کیږي، چې ځینې وخت د بې احتیاطۍ له وجې دغه ډول پېښې رامنځته کیږي. په همدې سره مو خبرې ټولګه پای ته رسېږي.